बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स उम्मीद दी چې تاسو بخیر جی نن موږ سٹارټ اخلو د فندامنټل اف نرسنګ چپټر نمبر 2 او هغه د زمنګ سره رول اف نرسز ان هیلث کیر. موږ به د نرس رول چې دی هغه موږ په هیلث کیر سیستم کې چې هغه موږ ډیسکس کوو په چپټر کې او په دې کې زموږ سره ټول ناول چې دی ابجیکټیوز راځو چې تاسو د چپټر په ابجیکټیوز باندې پوه شئ. صحیح ده. نمبر پس چې موږ به ډیفاین پروفیشن موږ دا خبره کوو کنه چې نرسنګ چې دی یو پروفیشن دی نو اول موږ وپیژنو چې پروفیشن څه ته وایي. صحیح ده. بیا پروفیشن او اکوپیشن کې زموږ سره ډیفرنس دی. what is the difference between occupation and profession او بیا انلیس د کریکټریسټیک اف پروفیشن چې یو پروفیشن لپاره کم خصوصیات چې دي هغه پکار دي هغه موږ ووایو. صحیح ده. بل آیډنټیفای د رول اینډ فنکشن اف هیلث کیر ټیم ممبر که ته چېرته په یو هیلث کیر ټیم کې او د هغې ممبر یې نو ستا به رول او فنکشن به ستا صحیح نو هغه چې دی هغه موږ په دې چپټر کې ډسکس کوو. ډسکرایب د رول اف د پروفیشنل نرس ان د هیلث کیر د پروفیشنل نرس په هیلث کیر کې زموږ سره څه رول وي دغه هم موږ ډسکس کوو. ورسره ډسکس د کرییر رول ان نرسنګ پروفیشن. صحیح ده. په نرسنګ پروفیشن کې ستا کوم یو رول دی هغه هم ډسکس کوو. ډسکرایب د ویریس رول اف نرس ان هیلث کیر سیستم د نرس رول چې دی هغه هم په هیلث کیر سیستم کې ډسکس کوو. انډرسټینډ اینډ ابزرو د کوارډینیشن اف د پیشنټ care between the health team members او identify the scope of the nursing practice in Pakistan. په پاکستان کې به نرسنګ پریکټس چې د هغې سکوپ ګورو چې څومره سکوپ دی دی. دلته یو ډیفینیشن ورکړی دی لږ بیک راشي د شاتنی سلایډ دی. Nursing encompasses the autonomous and collaborative care of the individual of all ages, families, groups and communities, sick or well and in all setting. دا ډیفینیشن موږ الریډي په چپټر نمبر 1 کې هم ډسکس کړو. اکارډینګ ټو د WHO or the International Council of Nurses that defines the nursing as encompasses the autonomous and collaborative care. هغه زموږ سره څه وایي چې نرسنګ زموږ سره یو اټانومس او کولابریټیو کیر دی چې هغه موږ پرووایډ کوو چاته د هر یو ایجز چې دی د هغې انډیویجول ته دغه شان د فیملیز انډیویجول ته د ګروپس انډیویجول ته او د کمیونټیز انډیویجول ته. دلته چې د انډیویجولز راغلی دی که نه دا راغلی دی اف آل ایجز دپاره هم راغلی دی د فیملیز دپاره هم راغلی دی او دا د ګروپس دپاره هم راغلی دی. نو اوس ته په ګروپ لیول باندې هم کیر ورکولی شي په کمیونټي لیول هم ورکولی شي په فیملی لیول باندې هم کیر ورکولی شي دغه شان د ایج په لیول باندې هم کیر ورکولی شي. صحیح ده. ایج مطلب دا دی که نه چې تاسو مشرانو له چې دی د هغې ځانه جریاټیک جدا خپل دغه یې واړي که نه او فیډریاټیک جدا واړي دغه شانتي د نور نارمل میډیکل وارډ چې دی هغه جدا وي که نه نو دغه زموږ سره دغه د ایجز په بیس باندې چې دی موږ دغه کړی دی کلاسیفیکیشن کړی دی. صحیح ده. نو ته انډیویجول اف آل ایجز دغه خو کلیر شو. بل فیملیز نو فیملیز کې ستا سره مطلب ته په یو کونسل لیول باندې کار کولی شي ته په یو ویلیج لیول باندې کار کولی شي دغه شانتي په نور مختلف په ډسټرکټ لیول باندې ته کار کولی شي. صحیح ده. خو په هغې کې به ته فیملیز انوالو کوې مطلب از ا هول فیملی له به ته کیر ورکوې. ټیک ده. ښه. بل زموږ سره ګروپس نو ګروپس کې هم زموږ سره ډېر شه انټرا ګروپ راځي انټرا ګروپ راځي که نه نو هغه ګروپ سره چې هم ته کیر ورکولی شي. بل کمیونټیز نو کمیونټیز کې هم زموږ سره دغه ویلیج لیول یا کله چې زموږ سره ډېر شي فیملیز راوځي شي د هغو ایجنډا یوه وي یا د هغې ایتنیک ګروپ چې دی هغه یې وي نو دغې ته موږ بیا کمیونټي وایو یا هغې په یو سیم ایریا کې چې دی سیم ریجن کې اوسیږي نو هغې ته موږ کمیونټي وایو. نو کله چې ته دې له کیر ورکوې دغه هم زموږ سره یو اټانومس او کولابریټیو کیر وی او دغه کیر ته بیا موږ څه وایو دغه کیر ته موږ نرسنګ وایو. ټیک شو. نو آی هوپ چې تاسو به اوس په دې باندې پوه شوي یئ. صحیح ده. او دلته پکې بل یو ټرم ورکړل سیک اور ویل نو په دې کې دواړه راځي سیک پکې هم راځي او ویل پکې هم راځي. که یو کس ناجوړه دی هغه له ته خامخا کیر ورکړې خو دا ویلې پکې ولې راوستی دی نو دا یې پکې ځکه راوستلی دی چې په دې کې کم چې ته ویکسینیشن پروګرامز کې نو خو د کم چې جوړ خلک دي د هغې دپاره کې که نه خو دغه هم یو کیر دی مطلب یو پریونټیو کیر دی چې موږ هغه د انډیویجول یا د فیملیز یا د کمیونټیز چې دی هغه موږ کوو ان آل سیټینګ او په ټوټل سیټینګز کې په هغې کې لکه زموږ سره ګروپس او کمیونټیز او دا ټول پکې راځي. نرسنګ انکلوډ د پروموشن اف د هیلث په نرسنګ کې موږ څه خبره کوو په دې کې موږ یو هیلث چې دی هغه پروموټ کوو هغه په ډفرنٹ فیکټرز باندې موږ پروموټ کوو. صحیح ده. ورپسې زموږ سره دی پریونشن اف ایلنس شو او بل زموږ سره اینډ کیر اف د ایل ډسیبل اینډ ډاینګ پیپل او کم خلک چې ډسیبل دي ایل یا ډاینګ مطلب ډای کېږي نو د هغې څه د هغې کیر کول. صحیح ده. دا اکارډینګ ټو د انټرنیشنل کونسل اف نرسنګ ICN 2021 چې دی د هغې ډیفینیشن دی. ښه جي اوس زموږ سره ټاپک دی ووکیشن اینډ پروفیشن اور پروفیشن.
اوس تاسو ډیفرنس وپېژنئ چې په ووکیشن او پروفیشن کې څه ډیفرنس دی. نو دا ډیفینیشن که زه اوس ویم تاسو پې پوهېږئ نه دا ووکیشن ده، خو زه یې اوس تاسو ته هسې بس یو پیر به یې ریډ کو بیا به دې له دوباره راشو. صحیح ده. A vocation is a strong feeling of suitability for a particular kind of work. ته د یو پارټیکولر کاین اف ورک سره ته صحیح سوټیبلی مطلب د هغې سره مطلب د هغې لپاره ته مناسب او ته هغه کار کې نو اسپیشلی ون انوالوینګ ا سینس اف کالینګ purpose or moral duty. It is often tied to identity and the personal fulfillment beyond a material gain. په دې کې زمونږ material gain مقصد نه خو خلک وایي د کس چې دا پلان کې کار ډېر ښه کولی شي نو وایي دی به دغه کار ته موږ وباسو. لیټ سپوز یو کس دی هغه په کمپیوټر او په دې کې ډېر زیات تکړه دی نو موږ وایي په ده باندې ډي آی ټي وکړه او دغه مطلب دی به د ډي آی ټي ډپلوما هغه ډېر ښه وکړي نو خلک وایي د دې لپاره څه دی سوټیبل دی مناسب دی د دې لپاره. نو دغې ته موږ ووکیشن وایو ایز ا ووکیشنل د هغې لپاره لږ غوندې که ټریننګ وي لکه ډي آی ټي چې دی 1 year ډپلوما ده. صحیح ده. او یو ووکیشنل ایجوکیشن دی. خیر په دې ډیفینیشن به تاسو اوس لا نه یې پوهه دې له واپس بیا بیک کې راځو. صحیح ده. ښه ا پروفیشن اوس پروفیشن دلته ایزي دی. پروفیشن چې دی از ا های سټیټس نالج بیسډ اکوپیشن دا زموږ سره های سټیټس مطلب دا دی چې دا د ووکیشن نه سره های سټیټس دی. مطلب خلک له په سوسایټي کې ولا سټیټس های ورکوي. یو کس ووکیشنل ایجوکیشن کړی او بل زموږ سره پروفیشنل ایجوکیشن حاصل کړی نو خلک چې دی پروفیشنل ایجوکیشن لا ډېر پریورټي چې هغه ورکوي. صحیح ده. نو های سټیټس دی. بل نالج بیس اکوپیشن د دې کم اکوپیشن چې دی پیشه چې د نالج بیس ده. اوس په تاسو د دې کریکټریسټیک کې مخکې ووایي کریکټرایزډ بای ا ډیفاینډ باډي اف نالج. په دې کې زموږ سره ډیفاین باډي اف نالج لکه لیټس که موږ اگزامپل واخلو لیټ سپوز د نرسنګ که نه نرسنګ واخلو یا موږ د یو بل داسې پروفیشن واخلو دلته جست نرسنګ به واخلو بس تاسو به ډېر ښه پوه شئ. باډي اف نالج زموږ سره دلته سره زموږ چې کوم کریکولم دی ستاسو د فست سیمسټر چې کوم کریکوله جوړه شوې ده دغه کریکوله ستاسو دپاره باډي اف نالج دی. اوس د ټوټل بیسن دپاره چې کوم کریکوله جوړه شوې دا د ټوټل بیسن دپاره باډي اف نالج دی. نو د دې یو سپیسیفیک یا ډیفاینډ باډي اف نالج شته په هارډ فارم کې هم شته په سافټ فارم کې هم شته. صحیح ده. ښه بل فارمل ایجوکیشن د دې ایجوکیشن چې دی فارمل دی. تاسو کالج ته ځئ کالج کې څومره مطلب دغه تاسو باندې سټریکټنس ریګولیریټیز که نه نو دغه پالو کول او اکارډنګ ټو مطلب سم اتھارټي اور آفس یو آر انډر که نه نو دغه زموږ سره په فارمل کوالیفیکیشن کې راځي مطلب یو آر فارملی کوالیفاید. بلې اټونامس پریکټس یا اټانومس پریکټس. نو اټانومس پریکټس زموږ سره دی ته وایي چې کله ته خپل پریکټس کې ته پای کې خود مختار یې مطلب دا دی چې ته خپل ډیسیژن په خپله باندې اخلي دغې ته موږ اټانومس پریکټس وایو. بل ایتیکل کوډز د دې نرسنګ پروفیشن چې دی یا جنرل د پروفیشن موږ خبره کوو که نه نرسنګ دلته خبره نشته نو د جنرل پروفیشن دلته زموږ سره د دې به ایتیکل کوډز وي. تاسو په 4 سیمسټر کې تاسو به ایتکس وایي بیا به تاسو د هغې نه ایتیکل کانډکټ او د ایتیکل کوډ چې تاسو ته پته ولګي. صحیح ده. اینډ سروس اورینټیشن او د دې به زموږ سره سروس اورینټیشن مطلب د دې لپاره به نوکریانې راوځي. صحیح ده. خلک به هغه طرف ته رجحان چې د خلکو سیوا کېږي. اټ از افن سیلف ریګولیټري دا به زموږ سره سیلف ریګولیټډ بای ا پروفیشنل باډي او دا به زموږ سره یو پروفیشنل باډي چې هغه په خپله باندې څه کوي رن کوي به یې چلی به دا کانسیپټ چې دی دا مخې ته انشاءالله ښه په ډیټیل باندې کلیر شي. ښه سټارټ کوو. پروفیشن is defined as a vocation requiring the advanced training and usually involve the mental rather than the manual work as teaching, engineering, especially medicine, law or theology. Abraham Plexner conducted a study of the medical education and went on to study an other discipline and later in a paper about the social work published a list of the criteria that he felt were characteristic of all true profession. Plexner believed in a professional work. دلته دا ټول خبره د پلیګزنر مطابق کړې ده یا د ویبسټر مطابق کړې ده. د لپاسه نه خو چې دا د ویبسټر ده. صحیح ده. تاسو ایم سی کیوز لپاره به یاد ساتئ چې ویبسټر د پروفیشن ډیفینیشن څنګه کړو. نو ویبسټر وایي که نه چې پروفیشن از ډیفاین از ا ووکیشن ریکوایرینګ د ایډوانس ټریننګ. دې لپاره به ایډوانس ټریننګ پکاري لکه څنګه چې د یو ووکیشن لپاره ټریننګ پکاري خو هغه په لو لیول باندې یا په لو سټیټس باندې. نو د پروفیشن لپاره زموږ سره په های لیول باندې په های سټیټس باندې زموږ سره څه پکاري ایډوانس ټریننګ پکاري او په دې کې زموږ سره منټل مطلب ستا منټل ایبیلیټي چې هغه په دې کې ډېر زیات استعمالیږي په نسبت که ته مینول ورک کوې مطلب فزیکل ته اکټیویټي کوې د هغې په نسبت باندې ستا دماغ چې دی کریټیکل تھینکینګ چې دی هغه ډېر زیات استعمالیږي. صحیح ده. نو لکه دلته سپوز دلته اگزامپل ورکړی لکه ټیچینګ شو دا زموږ سره یو پروفیشن دی. انجینیرینګ یو پروفیشن دی. اسپیشلی میډیسن لار تیویالوي دا زموږ سره پروفیشن کې راځي. بلې ابراهام پلیکسنر وایي که نه چې د یو سټډي کنډکټ کړې وه
او په میډیکل ایجوکیشن کې او دی وایي چې and went on to study other discipline in later او بیا به نور لکه به نور ډیسپلین باندې چې هغه هم سټډي وکړه صحیح ده خو دی according to the Flexner زمونږ سره دی وایي چې دا یقین کوي دا عقیده ساتي کنه چې پروفیشنل ورک پسې از بیسیکلی انټلیکچوال دا به زمونږ سره انټلیکچولی مطلب دا دی په دې کې به زمونږ مایند انوالو وي زمونږ mental abilities چې دی هغه په دې کې صحیح هغه په دې کې انوالي از اپوز ټو د فزیکل مطلب دا دی چې دا اپوزیشن کوي د فزیکل اکټیویټیز وغیرہ د مینوال ورک چې دی د هغې څه کوي اپوزیشن کوي بل زمونږ سره از بیسډ on the body of knowledge that can be learned او په دې کې به د دې لپاره به زمونږ سره صحیح body of knowledge وي چې هغه به د نور خلک چې دی هغه به زده کولی شي د نرسنګ د اگزامپل زه په مخه څه ورکوم چې دا دلته به زموږ سره ریلیټډ دی که نه نو ځکه لیټ سپوز زه ټیچینګ واخلم زه ټیچینګ کې چې دی ته به خامخا یو کورس پکې او ته په هغې کې ټیچر جوړېږي صحیح ده په هغې کې لیټ سپوز یو کس دی او هغه زموږ سره بی ایس ان اسلامیات یې وکړو جسټ اگزامپل دپاره بی ایس ان اسلامیات هغه وکړو اوس د دې بی ایس اسلامیات دپاره یو سپیسیفیک ټي او ایس دی یا کریکولم دی صحیح ده دغه کریکولم چې دی دا د ده دپاره سره باډي اف نالج دی او دا باډي اف نالج دی په کوم ځای کې لرن کوي دی په کوم ځای کې زده کوي دی په یونیورسټي کې زده کوي دی په کالج کې زده کوي دی دغه شانتي په نور انلاین پلیټفارم باندې چې دی هغه زده کوي نو دغه باډي اف نالج چې دی دا به دیټ کین بي لرن دا به زده کول دا به زده کولی کېږي صحیح ده is practical rather than theoretical او د دې د کار چې دا به practical وي rather than theoretical مطلب theoretical به یوازې نه وي صحیح ده داسې نه چې ته به صرف تیوري ووایې او بیا به practical به نه وي نو دا به زموږ سره هم practically او theoretical به هم وي خو practical باندې چې دی په دې کې ډېر زیات فوکس دی بل can be taught through a process of professional education دا به زموږ سره یو پروفیشنل ایجوکیشن چې دی د هغې مطلب خلک به د هغې دپاره داسې د پروفیشنل ایجوکیشن سوچ کوي هی هیز ا سټرانګ انټرنل ارګنایزیشن اف ممبر او په دې کې چې دننه کم ارګنایزیشنل ممبرز دي دغه ارګنایزیشن انټرنل ارګنایزیشن ممبرز چې دي کنه دا به زموږ سره صحیح دا به زموږ سره سټرانګلی مطلب د یو بل سره انټریکټ وي صحیح ده هیز پریکټیشنر هو آر موټیویټډ بای الټرویزم او د دې سره به یو داسې پریکټیشنر وي یو داسې کس به وي چې هغه به دې څه کوي هغه به دې موټیویټ کوي بای الټرویزم پیژنئ الټرویزم وایي که نه الټرویزم دې ته وایي چې کله ستا په مطلب په ذهن کې دماغو کې په زړه کې دا سوچ راځي چې زه د دې بل انسان دپاره ښه وکړم د ښه سوچ کول د بل دپاره صحیح ده نو دغې ته موږ وایو الټرویزم د بل انسان دپاره د ښه سوچ کول د ډیزایر ټو هیلپ ادر دا ویش ساتل دا ډیزایر ساتل چې زه نورو څه وکړم د هغه هیلپ وکړم دغې ته موږ الټرویزم وایو ښه بیا ورکړی دی ووکیشن او پروفیشن نو though both vocation as well as profession indicate the career of or occupation through which an individual makes a livelihood vocation is a broader term than profession اوس vocation چې دی دا یو broader term دی خو نټ ایکسټنسیو دا زموږ سره ایکسټنسیو نه دی اوس تاسو بخښته باندې وپېژنئ چې ایکسټنسیو څنګه نه دی صحیح ده خو دا دواړه زموږ سره څه دي دو بوث ووکیشن ایز ویل ایز پروفیشن انډیکیټ د کریر دا دواړه موږ ته داسې ښایي لکه دا زموږ مطلب یو کریر دی په ووکیشن کې هم کریر دی په پروفیشن کې هم دی خو ډفرنس په دې کې دا دی دا دواړه یوز کېږي د دغه لپاره د لایولیهوډ لپاره د انسان مطلب د ښه زندګۍ تېرولو دپاره هغه وایي چې زه په دې باندې پیسې وګټم صحیح ده دواړه پروفیشن هم او ووکیشن هم خو ووکیشن چې دی دا زموږ سره یو براډر ټرم دی او د پروفیشن بیا پای کې دننه راځي صحیح ده پروفیشن ریفر ټو د کریئر دیٹ ون آپٹ فار د getting extensive training and acquiring the special skills to become eligible for a job in it اوس پروفیشن زموږ سره ما تاسو څنګه ووایي که نه د getting extensive training دې لپاره extensive training پکاري په نسبت د ووکیشن باندې تاسو ته زه یو اگزامپل در کوم د دې ځای نه د خپل دماغ چې دی هغه کلیر کوي صحیح ده یو اگزامپل دا دی که نه یو به موږ واخلو نرسنګ نمبر 2 تاسو به بنقابل ټیسټ ورکړی چاته نوم به اورېدلی نو دغه یو بنقابل ټیسټ چې دا راځي په ووکیشن کې یا ډي آی ټي نوم به تاسو اورېدلی خلک وایي په کمپیوټر کې زه ډي آی ټي کوم که نه دغه ډي آی ټي نوم به تاسو اورېدلی یو نرسنګ اگزامپل شو یو ډي آی ټي شو او بل یو جسټ یو اگزامپل به واخلو یو میسن دی میسن ګلکار دی او هغه ځان د ورځې کار کوي نو اوس که تاسو سوچ وکړئ که نه که یو کس ډپلوما کړې ده په ډي آی ټي کې او بل کس نرسنګ کړی دی او بل کس میسن دی ګلکار دی او هغه د درې کسان چې دي اوس دې ته موږ وګورو د یو پیک پوینټ نو دا موږ ته داسې انډیکیټ کوي دا درې واړه چې دي دا پیسې ګټي
خو د یو ته موږ دا کلاسیفای کوو، موږ د نرسنګ چې دی دا موږ ایز ا پروفیشن کلاسیفای کوو، د ډي آی ټي چې دی دا موږ ایز ا ووکیشنل ټریننګ چې دی هغه موږ کلاسیفای کوو، او دا کم میسن چې دی دا موږ ایز ان اکوپیشن چې دی د ځان سره اغستی شو. صحیح ده، د هغه لپاره یو پیشه ده. نو د پروفیشن لپاره به زموږ سره صحیح دې لپاره به ایکسټنسیو ټریننګ پکاري، یو باډي اف نالج پکاري. صحیح ده ښه. اینډ اکوایرینګ د سپیشل سکلز ټو بیکم الیجیبل، او دې لپاره به یو سپیشل سکل زموږ سره پکاري. ټیک ده، چې موږ په هغې کې موږ ته څه جاب میلاو شي. بل پروفیشن ریکوایر د ټریننګ اینډ کوالیفیکیشن ویئر از د اوکوپیشن از د انیټ ایبیلیټي ان انډیویجوال ټوورډز ا پارټیکولر اوکوپیشن. اوس پروفیشن زموږ سره څه دی، دې لپاره به ټریننګ خامخا پکاري. داسې نه دی چې یو انسان پیدا شوی دی او د پیدایشي چې دی بي ایس نرسنګ کړی دی. صحیح ده، نو داسې نه وي. دې لپاره به یو ټریننګ پکاري او د هغې نه پس به ته کوالیفای کېږي، تا ته په هغې کې ډګري میلاویږي، په هغې به تا ته مخې ته په هغې کې ته کوالیفیکیشن کې. خو ووکیشن چې دی دا زموږ سره یو انیټ ایبیلیټي ده، ستا مطلب پیدایشي لکه دغه طرف ته رجحان چې دی سوټیبیلیټي ستا سره هغه سیوا ده، نو دغې ته موږ بیا ووکیشن وایو. صحیح ده، انیټ ایبیلیټي ان انډیویجوال ټوورډز ا پارټیکولر اکوپیشن، د یو پارټیکولر اکوپیشن طرف ته ستا څه دغه سیوا ده. لکه یو بل اگزامپل درکوم زه، اوس په دې ځای نه د ووکیشن دغه کلیر شي. تاسو به په دې کلیو کې دغه لیدلي نایان کم چې دغه کوي ویښته خلکو له کټ کوي که نه په چاپونو کې، نو دغه نایان چې دي که نه که د دې بچي وشي نو هغه انیټ ایبیلیټي په هغې کې دا راغلی چې هغه به هم دغه کار کوي. صحیح ده، خو که اوس یو نایي وایي چې نه زه د خپل بچی چې دی دا زه لیږم او په ده باندې یو سپیشل د کم چې د ویښتو کټ کول او د دې د پیشلز وغیره د دې د کورس دی دا بې زه کوم، نو هغې دپاره خپل کورس کېږي، یو ښه ګران کورس یې دی او هغه کورس دی په ده باندې وکړي او بیا یې راولي، نو هغه یو خپل ووکیشنل دغه حاصل کو، ایجوکیشن حاصل کو، خو د انیټ ایبیلیټي په ده کې راغلی و، لکه د انیټلی په ده کې دا څیز راغلی و، مطلب د پیدایشي په ده کې دا څیز راغلی و چې دی به مطلب دغه د ویښتو د دې دا کار به کوي. صحیح ده، نو دا د هغې لپاره سوټیبل و، نو ځکه هغه پلار چې و هغه د هغه ووکیشنل ایجوکیشن لپاره ولېږو، نو دغه په دې کې سوټیبیلیټي چې هغه ډېر امپورټنټ فیکټر دی. نو که تاسو اوس د شاته د ووکیشن ډیفینیشن له راشئ، نو اوس هغه کیسه به دې کلیر شي چې از ا سترانګ فیلینګ اف سوټیبیلیټي فار ا پارټیکولر کاینډ اف ورک. دې کې به سترانګ فیلینګ اف سوټیبیلیټي په اگزامپل باندې پوه شئ، څنګه چې ما د نایي د اگزامپل درکو که نه، نو دغه شانې په دې کې به سترانګ فیلینګ اف سوټیبیلیټي به یو د پارټیکولر ورک دپاره، په هغې کې به سپیشلی انوالوینګ ا سینس اف کالینګ، یا به دته کالینګ کېږي دغه شان، یا پرپز به وي د ده، یا به د یو مورل ډیوټي به دی خپل کنسیډر کوي چې زه که چېرته د خپل چاپ ته لا نه وړم نو ما ته به زما پلار څه هغه به ما ته بد ګوري، وایي به چې دی کار له نه راځي که ته بره که نور قیسې به کوي. نو دغه چې دي دا زموږ سره فیلینګ اف سوټیبیلیټي چې دا په دې کې موسټ امپورټنټ فیکټر دی. او بل دا زموږ سره بیانډ میټیریل گین دی زموږ سره پرسنل فولفلمنټ کوي. پرسنل فولفلمنټ دی ته وایي که نه چې مطلب دا دی چې د خپل کم خواهشات دي هغه به دی به د خپل کار کې پوره کوي. ټیک شو، نو اوس آی هوپ چې تاسو پوه شوي په دې باندې. بل زموږ سره اکوپیشن، اوس موږ دوه ټرم چې هغه زده کړل، یو ووکیشن او بل پروفیشن. اوس د اکوپیشن زموږ سره یو براډ دی او نیوټرل ټرم دی، یو براډ لکه ډېر کو غټ او نیوټرل ټرم دی چې هغه زموږ سره نه اکوپیشن افیکټ کوي او نه زموږ سره نه ووکیشن افیکټ کوي او نه پروفیشن افیکټ کوي. صحیح ده ښه. نیوټرل ټرم پر any regular activity performed in exchange for payment. It is a job or employment that defines the one principal work. په دې کې زموږ سره صحیح، په دې کې به زموږ سره دا زموږ سره یو نیوټرل ټرم دی او دا زموږ سره د دې ریګولر اکټیویټي پرفارم ان ایکسچینج فار پیمنټ. موږ د پیمنټ لپاره موږ به کار کوو، د هغې موږ ته پیسې میلاویږي. لکه یو کس دی هغه د موټر سایکل کار کوي، د ګاډو کار کوي، ګاډي جوړوي که نه، نو هغه مصري چې دی دغه مصري لپاره سړی ولا ګاډی بوځي، هغه به ګاډي کې کار وکړي او خلکو له پیسې ورکړي، نو ان د سپاټ چې د ایکسچینج اف پیمنټ وشي ان د بیس اف د ریګولر اکټیویټي. صحیح ده. اټ از ا جاب اور امپلایمنټ دیټ ډیفاین د ونس پرنسپل ورک، او د هغې نه به د هغه یو پرنسپل ورک پته لګي چې مطلب دی څه کار کوي. که یو کس مصري دی نو هغه خو زموږ سره قصابي نشي جوړېدی که نه، که یو کس مطلب یو کار کوي نو هغه په یو کار کې چې دی ماهر وي، نو دغه زموږ سره یو پرنسپل ورک چې دی هغه څه کوي ډیفاین کوي. ښه، ان اکټیویټي د اگزامپل زه د دې لپاره درکوم که نه، I think چې دومره به سوټیبل نه وي دغه سره، خو تاسو صرف تاسو د پوهې دپاره در کوم اگزامپل. صحیح ده. an activity or task with which one occupies the oneself, usually specifically the productive activity, service, trade or craft which one is regularly fed a job. The act process or state of possessing a place. نو دې کې هم دغه خبره ده چې په دې کې به یو اکټیویټي به ته کې او د هغې به ته څه کې هغه اکټیویټي به داسې سره انجام کې او د هغې په باره کې به تاسو ته څه میلاویږي، د هغې په باره کې به د هغې په
بدله کې به تا ته څه ملاویږي پیسې ملاویږي صحیح ده نو د هغې دپاره چې کوم یو جاب کې لکه دلته یې ورکړی دی لکه پروډکټیو اکټیویټي سروس شو ټریډ شو کرافټ ایټسټرا که نه نو دغه زموږ سره راځي په ټوټل په اکوپیشن کې اوس دلته ډیفرنس ورکړی ځان په ډیفرنس پوه کوئ یو دی زموږ سره اکوپیشن او بل دی زموږ سره پروفیشن نو اکوپیشن دغه ته وګورئ ریفرز ټو any type of work or job that a person does to earn a living یو داسې کار کول چې په هغې باندې انسان څه وکړي ځان یې صرف لکه مطلب پیسې وګټي په دې کې د ټریننګ او دې ضرورت نه وي او پروفیشن ته وګورئ نو پروفیشن ریکوایر د سپیشلایزډ ایجوکیشن دې لپاره به ته یونیورسټۍ ته ځي کالج ته به ځي صحیح ده سپیشلایزډ ایجوکیشن به پکاري ټریننګ به پکاري او سرټیفیکیشن به خامخا پکاري د سرټیفیکیشن د بغیر تاسو څوک پروفیشنل نشي ویلی صحیح ده may not require the specialized training or education په دې کې به زموږ سره سپیشلایزډ ټریننګ ایجوکیشن نه پکار او په دې کې به پکاري governed by a code of ethics and professional standard په دې کې به زموږ سره پروفیشنل ایتھکس پي په دې کې به سټینډرز وي کوډ اف ایتھکس پي صحیح ده دغه شانتي پروفیشنل سټینډرز به زده وي مطلب کوډ اف ایتھکس دا دي که نه چې ته به د پیشنټ سره څنګه میلاویږي ته به د پیشنټ اټینډنټ سره څنګه میلاویږي د هغې سره به خبرې په کم کمیونیکیشن به څنګه ساتي د هغو کونسلینګ به څنګه کې د هغو ایډوکیټ په څنګه جوړیږي صحیح ده نو دغه زموږ سره سري کوډ اف ایتھکس دي د هغې کنفیډینشیلټي به ساتي صحیح ده نو دغه زموږ سره کوډ اف ایتھکس کې راځي ښه بل زموږ سره نټ نیسسري ګورن بای کوډ اف ایتھکس په دې کې کوډ اف ایتھکس او ریګولیټري باډي نه لکه یو میسن ته واخله نو مصري خو چې تا ته په هغه ټایم باندې څه ووي یا په منځ کې څه ګپ شپ لګو که هغه چا ورته ګاډی ودرولی یا بل څه ودرولی که نه نو هغه مصري چې دی هغه به هغې څه کوي بس ځان خپل ګپ هم لګوي او کار هم کوي د هغې دپاره کوډ اف ایتھکس نشته او یا په پراپر لکه یونیفارم نشته بل څه داسې ایتھکس نشته که نه د هغې لپاره ریګولیټري باډیز نشتي بل فوکس آن د سروینګ سوسایټي د او د دې پروفیشن فوکس په صحیح چې زموږ سره دی څه وکړي د سوسایټي سرو کړي د سوسایټي خدمت وکړي صحیح ده د معاشري خدمت وکړي اینډ مینټینینګ د پبلک ټرسټ او په ځان باندې د خلکو ټرسټ چې پیدا کړي صحیح ده انوالوډ اټانومي اینډ ډیسیژن میکینګ اتھارټي او په دې کې به تا ته صحیح په پروفیشن کې به تا ته اټانومي ستا به خود مختاره وي او ډیسیژن میکینګ اتھارټي به مطلب ته به خپلې فیصلې په خپله باندې کولی شي د اتھارټي به ستا سره وي دلته ریګولیټري باډي اینډ لایسنس ناټ ریکوایرډ په دې کې به ریګولیټري باډي او لایسنس به په دې کې نه وي خو په پروفیشن کې به تعالی ریګولیټري باډي هم پکاري لایسنسینګ به پکاري صحیح ده د دې اگزامپل دی لکه نرسینګ شو میډیسن شو لا شو انجینیرینګ شو او د دې زموږ سره ریټیل ورکر او ډرایور صحیح ده نو دا زموږ سره راځي د ډیفرنس بټوین د اکوپیشن اینډ پروفیشن اوس کرایټیریا پر پروفیشن یو چیز ته موږ یو اکوپیشن ته موږ پروفیشن کله وایو نو نمبر فرست خبردار چې تاسو سره سپیشلایزډ نالج د دغه پروفیشن لپاره تاسو سره څه سپیشلایزډ نالج د هغې لپاره سپیشل نالج تاسو سره هغه تیوریټیکل فارم کې هم کېدی شي ریسرچ بیس هم کېدی شي او ډسټنګ هم کېدی شي مطلب د دې نه جدا هم کېدی شي صحیح ده په دې کې نرسینګ اپلیکیشن سټیټس به صحیح چې سټرانګ بیلټ وای د نرسینګ تیوري لکه نرسینګ ته که موږ وګورو په دې کې زموږ سره نرسینګ تیوري موږ سټډي کوو پر د اور پریکټیکل پرپسز یا تیوریټیکل پرپسز که نه نو دغه تیوري چې موږ سټډي کوو نرسینګ تیوري شو ریسرچ جنرل شو ایویډنس بیس پریکټس شو ایویډنس بیس پریکټس د مخې ته ویم صحیح د مخې ته روان دی ښه ریسرچ جنرل شو نو دغه ریسرچ او وغیره دا چې دی زموږ سره یو سپیشل نالج دی د یو پروفیشن باره کې بل دی ایکسټینډډ ایجوکیشن د دې د ایجوکیشن چې دی د پروفیشن ایجوکیشن به ایکسټینډډ وي مطلب دا دی چې پرولانګ به پرملایزډ یونیورسټي ایجوکیشن به لکه دلته یې اخیستلی میکسډ مومنټ ټوورډ د بي ایس ان پر ملټیپل انټري پوینټ ګوره بي ایس ان ته چې دی زموږ سره ډېر ملټیپل مومنټ چې دی لپاره سټارټ دي که نه ملټیپل انټري پوینټس یې په کې اې ډي ان ډپلوما ده کوم چې هغه زموږ سره 2 کاله ډپلوما یې که نه موږ شاید په چپټر نمبر 1 کې ویلی وو صحیح ده بل زموږ سره سروس اورینټیشن دا دی خلک په زړه کې د جذبه لري چې زه د نورو خلکو څه وکړم خدمت وکړم د نورو خلکو دپاره د ښه والي چې دی سوچ وکړم لکه دلته الټرویزم ورکړلی که نه کمیټمنټ ټو ا پبلک ګډ فارمل کوډ اف ایتھکس نو د پبلک ګډ دپاره مطلب د معاشرې د ښه والي دپاره ته یو کار کوي هغې ته موږ الټرویزم وایو صحیح ده او فارمل کوډ اف ایتھکس د دې زموږ سره فارمل کوډ اف ایتھکس پی کورس سټرنث په دې کې دا چې سنټرل ټو نرسینګ آیډنټیټي اینډ اے این اے کوډ اف ایتھکس موږ به د اے این اے کوم چې د امریکن نرسز ایسوسییشن دی د هغې کې چې کوم کوډ اف ایتھکس راښکړي دي نو موږ به هغه څه کوو هغه موږ لاګو کوو صحیح ده بل زموږ سره یو پروفیشن لپاره به بل یو کرایټیریا دا ده چې یو ویل بی اکاونټیبل دې ته وایي چې ته به ریسپانسیبل وي د یو کار او د هغه ریسپانسیبلیټي به ستا نه څه کېږي هغې به ستا نه تپوس کېږي او د هغې به ته بیا جوابدهې صحیح ده اکاونټیبلیټي وایي جوابدهې ته چې ته بیا د هغې لپاره جواب ورکولی شي دا کار ما وکړو د هغې دا مې ځکه په دې بیس باندې مې کړلی صحیح ده لکه ریسپانسیبل اینډ اکاؤنټیبل پر اون پریکټس اینڈ ججمنٹ د خپل پریکټس او د ججمنٹ لپاره به ته صحیح په خپله به ریسپانسیبل وي او اکاؤنټیبل وي نو سټرانګ لیګل
لګنر او بل زموږ سره مال پریکټس لایبیلیټي اینڈ ایتیکل ریسپانسیبিলিټي. نو دا زموږ سره په دې کې زموږ سره نرسنګ امپلیکیشن سټیټس دي. بل اټانومي، نو یو نرسنګ پروفیشنل لپاره دا کرایټیریا ده چې this profession should be autonomous. autonomous دې ته وایي چې authority to make the independent judgment. ته به independent judgment کولی شي او خپل فیصلې به په خپله کولی شي. صحیح ده. د یو کار چې دی مطلب پای کې به ته خود مختار یې، بل چاته پای کې ته دغه نه یې، باونډ نه یې. نرسنګ امپلیکیشن دا دی چې growing but variable، بدلی کې growth روان دی خو دا variable دی. strong in advanced practice sometime constrained for the bedside nurses by the institutional structure. د institutional structure چې دی که نه د هغې مطابق به ته د bedside څه کوې، هغې به کیر کوې او د هغې به زموږ سره advanced practice چې دی هغه به ته پرفارم کوې. بل دی زموږ سره self regulation. self regulation د یو پروفیشن لپاره یو بل کرایټیریا دا دی چې هغه به self regulated دی. profession sets the imports its own standard. education هغه خپل standards جوړوي. ایجوکیشن او ایتھکس چې دی دا به ټوټل هغه خپل کریکولم چې دی هر څه به هغه په خپله جوړوي. لکه موږ پاکستان کې د نرسنګ واخلو، نو پاکستان کې د نرسنګ څوک دی، سیلف ریګولیشن څوک کوي، هغه زموږ سره PNC کوي، پاکستان نرسنګ کونسل کوي او هغه کې هغه خپل سټینډرډز جوړ کړي دي. د هغه سټینډرډ مطابق چې کله ته وې نو تا ته به هغه PNC به تا ته پروفیشنل دغه درکوي، ډیګري به تا ته درکوي، تا ته به وایي چې ته پروفیشنل یې. خو که نه په تا کې دغه کرایټیریا او دغه ته نه فولفل کوله نو بیا به ته زموږ سره دغه نه یې، پروفیشنل به نه یې. پرزنټ بټ شیرډ. صحیح ده. پرزنټ بټ شیرډ. State board of the nursing and ANA play a key role but within the government framework. خو د حکومت چې کوم framework نو هغې مطابق په دې خپل څه کوي، خپل رولز اینډ کوډ اینډ کنډکټ چې به جوړوي. بل پروفیشنل ایسوسییشن، نو په دې کې به strong organization representing د لاندې د دغه پکې وران شوی دا تاسو په خپله منې وګورئ. صحیح ده. پروفیشنل ایسوسییشن مطلب دا دی چې دی به د نور پروفیشن سره صحیح ایسوسییټډ وي. صحیح ده. نو دا زموږ سره د دې کرایټیریا وه. اوس دی زموږ سره کریکټرسټیک اف پروفیشن. د یو پروفیشن به زموږ سره کریکټرسټکس څه صحیح مطلب دا دی چې کم یو څیز ته موږ پروفیشن وایو. صحیح ده. په دې کې به تا ته ګریټ ریسپانسیبیلیټي، په پروفیشن کې به تا ته ریسپانسیبیلیټي ذمهداري چې دا به ډېره غټ ذمهداري به ستا په سر پرته وي. نمبر 2 اکاونټیبلیټي، تا ته چې ذمهواري اوله شوه ته به د هغې لپاره بیا اکاونټیبل ومې، چې مطلب دا دی چې ستا نه چې کوم سینیر کسان راغلل او ستا نه یې تپوس وکړو چې دا کار تا کړی دی، تا ولې کړلی، نو بیا د هغې لپاره ستا سره جواب وي چې دا ما په دې بیس باندې کړی دی او ستا سره مطلب ایویډنس ستا سره وي. بل الاو د اټانومي ان ډیسیژن میکینګ، په ډیسیژن میکینګ کې ستا سره اټانومي مطلب ته خود مختار یې په هغې کې. صحیح ده. خپل ډیسیژن په خپله کولی شي. انوالو ا سکل بیس آن سپیشلایزډ تیوریټیکل نالج، په دې کې زموږ سره سپیشلایزډ او تیوریټیکل نالج چې دی د پروفیشن لپاره دا یو مین کریکټرسټک دی چې په دې کې به زموږ سره صحیح سکل بیس سکل چې هغه به زموږ سره صحیح په سپیشلایز نالج او تیوري باندې چې دی هغه بیسي. صحیح ده. مطلب چې ستا په ذهن کې تا تیوري ویلي، تا نالج ستا سره په ذهن کې پروت وي، نو د هغې په بیس باندې به ته څه کوې، سکلز چې دی هغه به ډیولپ کوې. انوالو سکل دیټ ریکوایرینګ ټریننګ ایجوکیشن، په دې کې به زموږ سره هغه سکل انوالو چې د هغې لپاره ټریننګ او ایجوکیشن موجود وي. انټیګریټي څه ته وایي، از مینټین بای اډهیرنس اف کوډ اف کنډکټ. کوم چې کوډ اف کنډکټ دی یا زموږ سره کوډ اف ایتھکس دي د هغې به ته څه کوې، د هغې به ته پاسداري کوې. صحیح ده. از ارګنایزډ ان ایتیکل کانسټنټ، کوم چې ایتیکل کانسټنټ دي تا ته وایي چې تا ته یو باونډري خلي چې دې باونډري نه به ته به اپله نه ځي. صحیح ده. نو تا له پکار دا دي چې ته به د هغه باونډري نه دننه پاتې کېږي. مطلب دا دی چې هغه کوډ اف ایتھکس به ته څه کوې، هغه به بریچ کوې نه، هغه به خرابې نه. بل زموږ سره سیلف ریګولیشن، بلکې کو سیلف ریګولیشن باندې موږ شاته خبره وکړه. آنیسټي اینډ انټیګریټي وایي په تا کې به کمپیټنسي، ته به یو سکل ته زده کړو نو ته به یو ویل بي کانفیډنټ ان دس ان دیټ سکل. صحیح ده. ته په هغه سکل کې به صحیح کانفیډنټ یې. بل ایمیج به ستا یو سپیشل ایمیج چې دی د هغه سکل باره کې، د هغه پروفیشن باره کې به ستا جوړ شوی. اټ رینډر ان اسینشل سوشل سروس، او دا زموږ سره سوشل سروس ته چې دی په هغې کې هم ډېر اهم دی. صحیح ده. بل evidence based practice. نو اوس evidence based practice زموږ سره څه ته وایي، نو a modern profession bases its intervention on the integration of the best research evidence, clinical expertise and patient values and preference. evidence based practice دې ته وایي ته چې کوم پریکټس کې دا به زموږ سره صحیح، دا به ریسرچ بیسي، دا به مطلب چې د دې شاته ریسرچ وي، خلکو ریسرچ یې کړي او د هغې نه پس چې دی هغه سکل ډیولپ شوی، نو ته به هغه سکل چې دی خپل پریکټس ته چې دی راوړي، دغې ته موږ وایو evidence based practice. ایویډنس بیس پریکټس مطلب دا دی نوم ظاهر دی، پریکټس خو پریکټس شو او زموږ سره څه پاتې شو، ایویډنس بیس. ایویډنس بیس دا دی چې مطلب ستا سره به شاته دلیل به وي، مطلب خلکو به هغې باندې ریسرچ یې کړي، د هغه ریسرچ مطابق به ته بیا راغلی، یا به خلکو به کلینیکل ایکسپرټیز په هغې کې کړي، یا به ستا خپل کلینیکل ایکسپرټیز په هغه سکل کې موجود وي. صحیح ده. یا په هغه پریکټس کې موجود وي او د هغې په هغې کې به ته څه کوې، د پیشنټ د ویلیوز او د هغه چې کوم پریفرنس وي د هغې به څه کوې، خیال به ساتي.
دغه ته موږ ایویډنس بیس پریکټس وایو. بل نرسنګ از ا پروفیشن. اوس موږ د پروفیشن خبرې جنرال وکړي. اوس نرسنګ از ا پروفیشن څنګه دی؟ نو نرسنګ از ریکګنایزډ انکریزنګلی از ا پروفیشن بیسډ آن د فالوینګ کرایټیریا. ځکه ورته موږ نرسنګ ته موږ ځکه پروفیشن وایو ځکه چې په دې کې زموږ سره ویل ډیفاینډ باډي اف سپیسیفیک اینډ یونیک نالج دی. دا باډي اف نالج چې دی چې کوم کریکولم دی دا زموږ سره ویل ډیفاینډ دی او ټول خلک چې هغه څه کولی شي زده کولی شي. سټرانګ سرویس اورینټیشن. نرسنګ ته موږ ځکه پروفیشن وایو چې دې ته د سرویس اورینټیشن ډېر زیات سیوا دی. د دې جابز هم راځي او بل خلک چې دی هغه طرف ته رجحان هم سیوا دی. خلک وایي نرسنګ به وکړي د خلکو خدمت به وکړي، یو دا خبره ده. بل وایي براډ ته به لاړ شي پیسې به وګټي که نه. نو چا پکې دا خیال دی چې زه هغه ته ځم او براډ ته ځم او هلته به پیسې ګټم، نو هغه خپل نیم په کمنټ کې راسینډ کوي. صحیح ده چې بیا زه ځان سره بوځم. بل دی زموږ سره ریکګنایز اتھارټي بای پروفیشنل ګروپ. اتھارټي چې ده که نه هغه به زموږ سره د یو پروفیشنل ګروپ سره سي، هغه به ریکګنایزډ وي. بل کوډ اف ایتھکس په د د نرسنګ چې دی ایز ا پروفیشن کله راغلی دی نو د دې خپل کوډ اف ایتھکس دی. پروفیشنل ارګنایزیشن دی دیټ سیټ د سټینډرډ چې هغه زموږ سره سټینډرډ چې دی هغه سیټ کوي. بل انګوینګ ریسرچ په دې کې روان دي. اټانومي ورسره هم شته. صحیح ده. اوس په دې کې دا یو چې کوم ویل لیکن دا ټول دلته ښه په ډیټیل باندې ورکړي دي. نو سپیشلایزډ ایجوکیشن. نو سپیشلایزډ ایجوکیشن از ان امپورټنٹ آسپیکټ اف د پروفیشنل سټیټس. دا زموږ سره د پروفیشنل سټیټس دی اکثر ام سی کیوز راغلي وره ښه دا دغه نه نرسنګ از ا پروفیشن د دین ام سی کیوز راځي. مخې ته یو ځای بل خیم هغه د ام سی کیوز جړله. صحیح ده. نو هغه د زم چې د دې سیمستر نه واخله او د 6-7 سیمستر پورې به تاسو د هغه ام سی کیوز نه د مننه شئ. صحیح ده. هغه به تاسو په هر یو پیپر کې راځي. نو کوشش وکړئ چې په دې چپټر کې زده کړئ. صحیح ده. ښه دې کې اوس دا یو په ډیټیل باندې ورکړی دی چې سپیشلایزډ ایجوکیشن از important aspect of the professional status. Specialized knowledge د یو professional status لپاره ډیر زیات اهم دی. صحیح ده. In modern time the trend in education for the profession has shifted toward the program in college and university. اوس نن سبا خو داسې سیستم دی modern times کې چې کالجز دی یونیورسټیز دی خلک هغې ته ځي او هلته دغه سپیشلایزډ ایجوکیشن چې دی هغه حاصلوي. In the United States there are 5 means of entry. د دې 5 means of entry دا into a registered nursing که ته چېرته registered nursing ته راځي نو ستاسو سره 5 means of entry وي. په کې زموږ سره هاسپټل ډپلوما ده، زموږ سره اسوسییټ ډیګري ده، بیروکریټ ډیګري ده او دغه شان ماسټر ډیګري ده او ډاکټورل ډیګري ده. نو دا زموږ سره هلته په یو ایس کې چې دا حساب دی. بل زموږ سره سپیشلایزډ ایجوکیشن ان پاکستان. نو ان پاکستان the nursing education is governed by the Pakistan Nursing Council PNC. کی پاتوی د لپاره سره ډپلوما ان جنرال نرسنګ کوم چې 3 کاله ډپلوما صحیح ده. اوس خو آی تھنک چې ختمه کړې ده خو زه شور نه یم په دې باندې. خو ډپلوما ان جنرال نرسنګ چې دی هغه کېږي. صحیح ده. بل پوسټارن کوم چې زموږ سره پوسټارن کېږي بیچلر اف ساینس ان نرسنګ. زموږ چې کوم دا بی اس ان روان دی که نه، یو خو 4 year دی او یو زموږ سره پوسټارن دی. صحیح ده. نو هغه زموږ سره 2 year کېږي او جنریک بیچلر اف ساینس ان نرسنګ نو زموږ سره بی اس ان چې دی دا 4 year دی. بل ماسټر اف نرسنګ هغه ایم اس ان دی. بل پی ایچ ډي ان نرسنګ دی. نو لیول اف ایجوکیشن ډیټرماین د ون سکوپ اف پریکټس. ګوره پی ایچ ډي چې کله په دې کې سټارټ شوه که نه نو د دې د سکوپ چې دی ښه زیات شو ځکه چې په دې کې خلک مخې ته بیا پی ایچ ډي وکړي سپیشلایزیشن پکې وکړي که نه نو بیا او د هغې نه پس پکې پوسټ ډاک پکې هم خلک کوي. نو دغه زموږ سره څه د دې د سکوپ څه کوي ون سکوپ اف پریکټس چې دی هغه زموږ سره څه کوي موږ ته ډیټرماین کوي، موږ ته ښایي معلوموي. د پی این سی سکوپ اف پریکټس اینډ ورک فورس مینجمنٹ ډاکومنٹ آؤټلاین د کمپټنسیز ایکسپیکټډ ایٹ ایچ لیول. او په هر یو لیول کې پی این سی چې دی مطلب دی وایي چې د کم پروفیشنل چې دی د هغه به خپل کمپټنسیز د هغه به خپل مطلب ایبیلیټیز وي چې هغه خپل څه وکړي ایویډنس بیس پریکټس چې دی هغه شو کړي په هر یو لیول باندې. بل دی باډي اف نالج. نو سپیشلایزډ ایجوکیشن تاسو زده کو. نمبر 2 کریکټریسټک د دې دا دی چې زموږ سره باډي اف نالج از ا پروفیشن نرسنګ از اسټابلیشنګ a well-defined body of knowledge and expertise. A number of nursing conceptual framework contribute to the knowledge base of nursing and give direction to the nursing practice, education and ongoing research. اوس د دې لپاره body of knowledge نه وي. Let's suppose body of knowledge نه وي. یې زموږ بیا پروفیشن ویلی شو نه شو ویلی. موږ په دې خپل 4 کاله کې په دې ډیګري کې بیا موږ څه وي. نو د دې لپاره چې دا کم body of knowledge جوړ شوی دی مطلب د تاسو به اوس څوک پکې body of knowledge هم نه پېژني که نه. باډي زموږ سره څه ته وایي باډي زموږ بدن ته وایي، بدن ته باډي وایي که نه. او نالج څه ته وایي نالج علم ته وایي. د علم یو بدن نو هغه زموږ سره په پښتو کې درته ووایم چې پوه شئ پې. صحیح ده. نو باډي اف نالج هغه زموږ سره د نرسنګ باډي اف نالج چې دی هغه د دې کریکولم دی کوم چې تاسو د هر یو کس میسج کوئ وایي کریکولم ماته راسینډ کړه په سیمسټر که نه. نو دغه زموږ سره باډي اف نالج دی د لپاره. صحیح ده. که دا باډي اف نالج نه وی د دې لپاره دا باډي اف نالج ویل ډیفاینډ دی. که دا نه وی نو بیا دې ته موږ پروفیشن نه شو ویلی.
بل service orientation. No, a service orientation differentiate the nursing from an occupation pursued primarily for profit. خلق وایي چې د پروفیټ لپاره وایي زه به نرسنګ وکم نو بیا ماته په دې کې ښه جاب میلاو شي او زه به ډېر روپۍ ګټم. نو دغه د روپو ګټلو لپاره دغه یو سرویس اورینټیشن دی، په دغه وجه دی نرسنګ ته خلک راځي. مینی کنسیډر د الټرویزم د هالمارک اف د پروفیشن، او زیاتره خلک چې دي هغه وایي چې زه د نور خلکو په کار راشم، د نور خلکو ته پیدا ورسوم. دغه لپاره چې پروفیشن ته نرسنګ پروفیشن ته راځي. نرسنګ هیز ا ټریډیشن اف سرویس ټو د ادر، او نرسنګ چې د نور لپاره مطلب یو روایتي داسې سیستم را روان دی چې د نور له څه ورکوي، سرویس ورکوي. This service however must be guided by certain rules, policies or code of ethics. او دا سرویس چې د موږ سره د یو څو رولز او پالیسیز او د کوډ اف ایتھکس لاندې چې کار کوي. صحیح ده. Today nursing is also important component of the healthcare delivery system. او زمونږ نن سبا چې کومه وګورو نرسنګ چې زمونږ یو ډیر امپورټنت کمپوننت دی. که لیټ سپوز ته زمونږ سره نرسنګ د هیلث کیر سیستم نه وباسي، نرسنګ ته وباسو، نرسان په هسپتالونو کې ختم، پارځای کې ختم، بیا به څه سیستم وي؟ بیا دغه ځای سوچ وکړئ. ډاکټر چې دی هغه خو به پرسکرپشن وکړي، خو د اډمنسټریشن به څوک کوي؟ دغه شان نرس د پیشنټ کاونسلینګ به څوک کوي؟ د پیشنټ لپاره ایز ان ایډوکیټ کار به څوک کوي؟ تاسو اوس مخکې د رول اف نرسز ووایئ که نه، بیا به تاسو د دې ځای څه وشي، د دې ځای به تاسو ته بیا احساس وشي. صحیح ده چې هیلث کیر ډیلیوري سیستم کې د دې څومره امپورټنټ دی. صحیح ده. ټوټل د هسپتال چې دغه راځي که نه پیشنټ راځي، دا اصل کې راځي د نرس لپاره، ډاکټر دپاره پیشنټ نه راځي. ځکه که نه چې ډاکټر چې دی هغه خو مطلب راوند کوي، په راوند کې د پیشنټ پسې راشي او هغه چیک کړي. اوس دغه پیشنټ دی هغه ټول زیاتره ټایم چې دی هغه د نرس در سره تېروي. صحیح ده. نو دغه ډیلیوري سیستم کې که ته نرس د دنه ریمو کې، نو پیشنټ چې دی هسپتالونو ته به الریډي پیشنټ بیا سره راځي، نرسان نشته، هغه پراته به صرف هغه دغه له راځي او ټایم به صرف پاس کوي به کې، نور څه نشته بیا. صحیح ده. نو دغه زموږ سره یو ډېر امپورټنټ کمپوننټ دی. But in Pakistan, the service orientation of the nursing is tested in challenging environments such as the high patient ratio. دلته اوس high patient nurse ratio ده. دا زموږ سره چیلنجینګ دی ځکه چې زموږ سره پیشنټ سیوا دي او نرسان کم دي. صحیح ده. خو پته نه چې دی د کم ځای اوس راغستلی دی، د کم ییر ډیټا راغستلی ده، خو اوس به هر حال زموږ سره شارټیج اف نرسنګ دی، نرسز دی چې نرسز زموږ سره کم دي. صحیح ده. لیمیټډ ریسورسز دي، ریسورسز چې ډېر زیات کم دي. پبلک هیلث ایمرجنسیز راځي، لکه څنګه چې موږ کووډ 19 وي، بلډ ریلیف وي، نو کووډ 19 کې د نرسز ډېر زیات ضرورت راتلو. صحیح ده. پای کې به نرس چې و نرسان دومره ویدخ شي وو که نه، ما ته په خپله باندې ما داسې نه لیدلي، خو زموږ ټیچرس چې دی موږ ته خبره کړې، نو وایي چې لکه په هسپتالونو کې وایي نرسان هم داسې وو لکه سم د ډاکټرانو په شان کار به یې کوو، لکه پیشنټ ډېر زیات سیوا وو او هلته ډاکټران چې وو کم وو او د نرسانو ډېر زیات ضرورت وو که نه. نو د دغې وجې نه دغه هیلث ایمرجنسیز چې کوم راشي پبلک که نه، لکه اپیډمیک راشي، اپیډمیک راشي یا پینډمیک راشي، نو د دغې وجې نه زموږ سره د نرسز هغه ډیمانډ چې دی هغه ډېر زیات بیا سیوا کېږي. دس هایلایټ د کریټیکل رول اف د ایډوکیسي اینډ ریزیلینس. او دا موږ ته څه ښایي؟ دا موږ ته د ایډوکیسي رول ښایي، د ریزیلینس. ریزیلینس پیژنئ؟ ریزیلینس دې ته وایي که نه چې په تا باندې یو سټریسفل کنډیشن راشي او ته د هغې مطلب د هغې خلاف څه وکړي، د هغې خلاف ځان اډاپټ کړي. دغه اډاپټیشن ته موږ ریزیلینس وایو. ongoing research. بل په نرسنګ کې increasing the research in the nursing is contributing to nursing practice. په دې کې چې کوم ریسرچز روان دي په نرسنګ کې، نو هغه زموږ سره مطلب په گروینګ سټیج کې روان دي. په دغه کې که تاسو وګورئ په in 1940s the nursing research was at very early stage of development. 1940 کې دا ډېر په early stage کې و. مطلب دا دی چې چا به سره په نرسنګ کې ریسرچ کوو، نو in the 1950s increasing federal funding and professional support helped establish the centers of the nursing research. بیا 1950s کې په 1950 کې د فederal funding چې دی هغه پروفیشنل سپورټ او دا چې دی نرسنګ ته میلاو شو، او د هغې نه پس چې دی په دې کې خلکو ریسرچونه شروع کړل. most early research was directed at the study of the nursing education in 1960s. The studies were often related to the nature of the knowledge based on the underlying nursing practice. Since in 1970s, nursing research has focused on the practice-related issues. اوس که تاسو لږ دغه وکړئ که نه، نن سبا په دې کې ریسرچ چې دی هغه ډېر زیات روان دي. دغلته د 1960s او 70 خبره یې کړې ده. نو 1970 کې اصل کې د دې فوکس چې هغه پریکټس ریلیټډ ایشوز وو. مطلب دا دی کم چې پریکټس کېدو پای کې کم ایشوز دی نرسز ته راتلل، نو پای باندې دوی ریسرچز کول. په 1960s کې که دوی حساب وکړي که نه، د 1960 په دې کې دی د نیچر اف نالج بیس انډرلاینګ د نرسنګ پریکټس. مطلب دا دی چې تیوریز وغیره دا چې و دا ډېر زیاتره په 1960s کې چې دی هغه پیش شوي.
بلې کوډ اف ایتھکس د نرسنګ لپاره خپل کوډ اف ایتھکس دي. نرسز هیو ټریډیشنلی پلیسډ ان های ویلیو ان د ورث اینڈ ډیګنیټي اف ادر. د نورو د پیشنټ او د پیشنټ اټینډنټ یا د مطلب د کم کلاینټ چې زموږ راځي نو د هغې ډېر زیات څه کوي، د هغې ډېر زیات عزت کوي، احترام کوي، صحیح ده، او ډېر زیات ویلیو ول ورکوي. صحیح ده. د نرسنګ پروفیشن ریکوایر د انټیګریټي اف اټس اون ممبر دیٹ از ا ممبر از ایکسپیکټډ ټو ډو وټ از کنسیډر رایټ. ښه دی به زموږ سره د دغه د فیملی ممبر یا د کمیونټي ممبر یا د پیشنټ سره چې کوم اټینډنټ راغلی هغه ممبر یا د خپل چې کوم سټاف ممبرز دي د هغې به څه کړي، د هغې به ډېر زیات د انټیګریټي خیال به ساتي. صحیح ده. او بل د هغې چې کوم مطلب کوم ښه کار دی په هغې کې به دې څه کوي، په هغې کې به دې ایکسپیکټډ ټو ډو وټ از کنسیډر رایټ. او مطلب د هغه ممبر نه به څه ایکسپیکټ کوي چې مطلب کوم کار ښه دی به هغه ښه کار دغه نه ایکسپیکټیشن کوي. ایتیکل کوډ چینج از نیډ اینډ ویلیوز اف د سوسایټي چینج. ایتیکل کوډ چې دی هغه چینج کېږي، خو چې کله زموږ سره د سوسایټي نیډس چې دی د هغو ضرورت چې دی چینج شي نو بیا زموږ سره ایتیکل کوډ چې دی هغه موږ چینج کوو. نرسنګ هیز ډیولپډ اټس اون کوډ اف ایتھکس اینڈ موسٹ instance has set up means to monitor the professional behavior of its members. کم چې د دې خپل ممبرز دي، پروفیشنل ممبرز دي، نو د هغې سره چې کوم بیهیویر ساتل، دغه شانتي د نور د پیشنټ سره کوم بیهیویر ساتل، نو دغه زموږ سره په کوډ اف ایتھکس اف نرسنګ کې راځي. بل زموږ سره کریکټرسټیک کې اټانومي. اټانومي ا پروفیشن از اټانومس if it is regulate itself and sets the standard for its member. موږ به یو پروفیشن ته یا یو ارګنایزیشن ته به اله موږ اټانومس وایو کله چې هغه زموږ سره څه کوي، ریګولیټس اټسیلف اینډ سیټس د سټینډرډ فار اټس ممبر. د خپل ممبرز لپاره زموږ سره څه سټینډرډز چې دي هغه سیټ کوي. صحیح ده. او د هغې لپاره مطلب ریګولیشن چې دی هغه اټانومس چلوي. if the nursing is have to the professional status it must function autonomously in the formation of policy and control of its activity. که چېرته نرسنګ ته موږ وایي یو پروفیشنل سټیټس ورکو نو د دې فنکشن به دا صحیح، د دې فنکشن به مین فنکشن به دا اټانومس پي، دا به خپل پالیسیز چې دی هغه به جوړوي او اکټیویټیز چې دی هغه به کنټرول کوي. ټو بی اټانومس ا پروفیشنل گروپ must be granted a legal authority to define the scope of its practice, describe its particular function and role, and determine its goal and responsibilities and delivery of service. یاد ساتئ چې کله ته اټانومس شوې نو ستا پروفیشنل ګروپ چې دی که نه هغه به یو لیګل اتھارټي به هغې ته میلاویږي او هغې د وجې نه به ده ته څه به کوي، دی به خپل یو ډیفاین د سکوپ اف اټس پریکټس، دی به خپل د پریکټس سکوپ چې دی هغه ډیفاین کولی شي. ډسکرایب اټس پارټیکولر فنکشن، خپل پارټیکولر فنکشن چې دی هغه به ډسکرایب کولی شي او خپل رول چې دی هغه به ډسکرایب کولی شي. ګوره چې ته په یو کار کې د اټانومس نه یې، ته خود مختار نه یې که نه، نو ته به هغې کې مخې ته هم نشي تللی. بیا ته یو کار چې دی هغه په خپل مطلب په خپل سر باندې نشي اخیستی که نه، ریسپانسیبلیټي ته نشي اخیستی. نو چې کله ته اټانومس شوې نو دین یو کین ډیفاین د سکوپ اف اټس پریکټس، بیا describe its particular function and role. صحیح ده. and determine its goal and responsibility and delivery of service. او ته به کوشش کوي چې کوم delivery of service زه خپل پیشنټس له ورکوم نو هغه صحیح، هغې کې زه responsibility او accountability په ما کې موجود وي. to practice of nursing autonomy means independence at work. چې ته independence ته بالکل لکه آزادانه طور باندې خپل کار چې دی هغه کولی شي، دغه شانتي responsibility پته کړي او accountability په انور ایکشن، او ته چې یو ایکشن کوي، یو کار کوي، یو پروسیجر کې، نو هغې سره بیا د هغې ته ریسپانسیبل هم یې او ته بیا د هغې لپاره اکاونټیبل هم یې. بل پروفیشنل ارګنایزیشن. نو پروفیشنل ارګنایزیشن از د اپریشن انډر د امبریلا اف د پروفیشنل ارګنایزیشن. یو اپریشن چې دی هغه کېږي، یو اپریشن چلیږي، نو هغه چې دی د انډر د امبریلا اف د پروفیشنل ارګنایزیشن ډیفرینشیټ ا پروفیشن فرام ان اکوپیشن. او دا زموږ سره بیسیکلی چې کله یو پروفیشنل ارګنایزیشن ستا موجود وي نو هغه به تا باندې مطلب هغه اوورویو چې دا په تا باندې به څه کوي، نظر سوپرویژن به په تا باندې کوي. چې دغه سوپرویژن کېږي نو دغې وجې نه موږ به ډیفرینشیټ کوو وایي پروفیشن او اکوپیشن. په اکوپیشن کې به تا باندې څوک سوپرویژن نه کوي، یو مصري دی کار کوي او یو بل مصري اوس غټ د مصریانو مشر راشي او وایي چې مرګري دا کار ته ولې داسې کوې، دا تا څنګه وکړو، نو هغې لپاره نه هغه ریسپانسیبل نه اکاونټیبل، نه هغه جواب ورکوي. صحیح دی. د هغه خپله مرضي ده چې څنګه کوي که نه. خو دلته زموږ سره ستا به صحیح، ستا به یو اتھارټي، یو سوپرویژن به ستا یي، ته هغه ته به ته صحیح، هغه ته به ته ریسپانسیبل هم یي، ته به هغه ته اکاونټیبل هم یي. صحیح ده. نو دا زموږ سره بیسیکلی ډفرنس دی په پروفیشن او اکوپیشن کې. بل زموږ سره د گورننس از د اسټابلیشمنٹ اینڈ مینټیننګ د سوشل، پولیټیکل and economic arrangement by which the practitioner control their practice their discipline, their working condition and the professional affairs. او کوم چې professional affairs دي، working conditions دي، self discipline دی، پای کې زموږ سره د social, political او economic arrangement چې کوم کېږي
نو د دې به څوک دا بیسیکلی دا به څوک مینټین کوي؟ دا به زموږ سره ګورنمنټ چې دا مینټین کوي. نرسز دیرفور نیډس ټو ورک ودین دیر پروفیشنل ارګنایزیشن، او نرسز چې دی هغې له پکار دا دي چې هغه یو په خپل یو پروفیشنل ارګنایزیشن کې دننه چې دی خپل کار چې دی هغه سرانجام کوي. ښه جي اوس دا پروفیشنل دا کریکټرسټیک وایو د پروفیشنل نرسنګ، خو لږ د سره ډسکس کوم چې د دې نه MCQs څنګه راځي. صحیح ده؟ نو لږ به پسې بیک شمه او MCQs صرف دغه د خیم د دې نه ایزي MCQs راځي، خو خلک به کې کنفیوز وي. صحیح ده؟ او د MCQs دا اوس چې زه کوم طریقه خیم دا پر مخکینو سلایډس کې هم دغه حساب دی. صحیح ده؟ نو باډي اف نالج تا ته به داسې درکړی که نه چې نرسنګ از اسټابلیشنګ د ویل ډیفاینډ باډي اف نالج اینډ ایکسپرټیز. نو اوس په دې کې خو دغه زموږ سره بالکل ظاهر دی باډي اف نالج، خو تا ته به اگزامپل به د MCQs به داسې راځي چې ا نمبر اف د نرسنګ کانسپچوال فریم ورک کنټریبیوټ ټو نالج بیسډ اف نرسنګ. نو تا ته به چې دا چې دی زموږ سره د دې ځای پورې به دا ورکړی او د بیا به لاندې اپشن درکړي چې دا زموږ سره باډي اف نالج کې راځي، دا زموږ سره اټانومي کې راځي، دا زموږ سره نور به کوډ اف ایتکس دي، دغه شانتي سیلف ریګولیشن دی. نو دا زموږ سره به کم اپشن کې راځي. نو چې بیا تاسو ته دا کلیر چې دا زموږ سره باډي اف نالج کې زموږ سره یو کانسپچوال فریم ورک موږ په څه کې جوړ کوو؟ موږ په باډي اف نالج کې جوړو. صحیح ده؟ په دې بل باندې اگزامپل کوم چې صحیح پوه شئ. دې ته راوړی اټانومي ووایي. ځه اټانومي دا ده که نه تاسو ته به داسې یو سینیریو بیس کوېسچن درکړي، وایي به چې لیټ سپوز یو اگزامپل تاسو له در کوم، تاسو یو پروسیجر چې دی کوئ هغه پر ایگزامپل پیشنټ چې دی NG ټیوب پاس کوئ که نه، نو دغه NG ټیوب پاس کول NG پاس کول نیزوګیسټریک ټیوب کوم چې موږ ورته وایو معدې ته ولا پیپ کوزئ که نه، تاسو لا ویلي نه دي نو ځکه دلته په دې پښتو کې د معدې پیپ چې دی هغه په دې پوزه باندې وردننه کړي او معدې ته یې ورسوي، دغې ته موږ NG ټیوب وایو که نه. نو دغه ټیوب چې دی دا پاس کول د دې د پروسیجر کول په دې کې اوس پوره هغې سره دا داسې یوازې پروسیجر نه دی. صحیح ده؟ دا به تاسو انشاءالله مخې ته ووایئ خبر ډیټیل باندې شته. صحیح ده؟ نو په دې کې به یو ویل بی اټانومس. نو اوس اټانومي تاسو له به یو سینیریو درکړي چې لیټ سپوز یو آر پاسینګ ان NG ټیوب ټو پیشنټ. صحیح ده؟ تاسو NG ټیوب پیشنټ ته پاس کوئ او په دې کې اوس داسې خدای مکه داسې یو داسې کنډیشن راغی بلیډینګ سټارټ شو، نو بیا به ډاکټر به تا پسې راشي دا ته ایښل وکړو، نو چې بیا ستا سره دغلته ریسپانسیبلیټي ستا وي، ستا اکاونټیبلیټي وي، نو ته به ورته وایې چې تا ته چې دا فیکټر تا ته یاد وي نو ته به ورته وایې چې I am autonomous in my work and I am responsible and I am accountable of that. صحیح ده؟ نو هغه ته به وایې چې دا زموږ سره د دې وجې نه راغی، ریسپانسیبلیټي به یې اخلي چې او بالکل دا کار ما کړی دی، دا زما ریسپانسیبلیټي ده. دویم یو ویل بی اکاونټیبل. دلته نه خبره د ریسپانسیبلیټي اکاونټیبلیټي ډېر زیاته امپورټنټ ده، دا ځکه په دې منځ ډېر زیات زور ورکوم. صحیح ده؟ نو تا ته به MCQs کې به داسې راځي چې ریسپانسیبلیټي اینډ اکاونټیبلیټي لایز ان وچ اف د فالوینګ اپشن که نه. نو په کې به اټانومي هم ورکړي او کوډ اف ایتکس به هم ورکړي، نو بیا سړی په دې کې ډېر زیات کنفیوز وي چې زه کوم یو اپشن وسولګوم. نو یاد به ساتئ چې ریسپانسیبلیټي اکاونټیبلیټي زموږ سره په څه کې راځي؟ په اټانومي کې راځي. دغه شان نور MCQs هم په دې منځ کې دغه شان راوځي او د دې نه به خپل کانسپټ کلیر کړئ. صحیح ده؟ ښه کریکټرسټیک اف ا پروفیشنل نرس. اوس لیټ سپوز ته یو پروفیشنل نرس شوې او ته مطلب په جاب باندې ولګېدې، نو ستا کریکټرسټیک به صحیح، ستا خصوصیت به صحیح. د فرسٹ کریکټرسټیک از کیرینګ. یو ویل بی ا کیرینګ نرس. صحیح ده؟ د نرس اصل کې مانم زموږ سره سره نرسنګ کول، کیرینګ کول. صحیح ده؟ نمبر 2 یو ویل بی هانیسټ. ستا ته چې به کم کار کې هغه پای کې به ته صحیح آنیسټ وایي. صحیح ده؟ بل زموږ سره فیتفول، بل زموږ سره پیشنټ ګډ لیسنر. د پیشنټ به ته صحیح ګډ لیسنر وایي. بل اکاونټیبل وایي او کامپیټنټ وایي. دا خبرې موږ الریډي وکړې چې اکاونټیبل به څنګه وي او کامپیټنټ به څنګه وي. بل یو ویل بی کانفیډنټ، کمیټمنټ به پتا کی، ریفلیکټیو وایي او دغه شانتي نان ججمنټل وایي. مخکې ته دا ورکړي دي ځکه نه وایم. صحیح ده؟ سیلف کیر پرووایډر، ډیجیټل پروینسي او اډاپټیو ریزیلینس اینډ ایکولوژیکل اویرنس. دا ټوټل کوالټي مو پتا کی. دلته د دوه پرېښودل. انټر پروفیشنل کولابریټر، مطلب انټر پروفیشنل کولابریټر دی ته وایي. انټر خو پیژنئ که نه، انټر وایي بټوین، او پروفیشنل مطلب د نور پروفیشنل سره، لکه ته نرس یې دغه شان بل ډاکټر دی، بل په هسپتال کې هوډر شي کلاس 4 دی، دغه شانتي دغه والا دی، دا ټیکنیشن دی، LHVs دي. صحیح ده؟ میډوایبس دي. نو د هغې سره به ته څنګه دغه زموږ سره دی موږ انټر سیکټورل کوارډینیشن وایو. نو یو ویل بی انټر پروفیشنل کولابریټر او بل زموږ سره هیلث ایکویټي ایډوکیټر. صحیح ده؟ هیلث ایکویټي ایډوکیټ وزن پوه کوي. فنکشن اف د هیلث کیر ټیم ممبرز. هیلث کیر ټیم ممبرز کار زموږ سره د دې فنکشن څه دی؟ د مخې ته د کوم سیسټم ما پرېښودو که نه دا مخې ته روان دی. صحیح ده؟ دا په ډیټیل باندې وایو. ښه په دې کې زموږ سره دی فزیشن. نمبر فسټ خو راځي زموږ سره فزیشن. مطلب دا دی چې کوم هیلث کیر ټیم دی، یو پیشنټ لاړو بیمار دی او د دغه بیمار کوم دا پیشنټ چې دی د
زموږ سره د ټول نه اول به دی اسیس کوي زموږ سره فزیشن ډاکټر چې دی ډاکټر بیا د هغې نه پس به دی نرس له ځي فارماسسټ له به ځي دغه شانتې الایډ هیلث پروفیشنل له به ځي دغه شان ایډمنسټریټیو سټاف به وي سوشل ورکر به وي ډایټیشن به وي ټیکنیشن به وي دا ټوټل چې دی دا اوس موږ د دې موږ رول ډسکس کوو چې د فنکشن سره د فزیشن کار خو دا دی چې زموږ سره ډایګنوز اینډ ټریټ د النس کم النس سره چې دی راغلی نو هغه زموږ سره ډایګنوز کی او بل هغه ټریټ کی پرسکرایب میډیکیشن پرسکرایب کی اورسی د پیشنټ کیر او پیشنټ کیر چې دی هغه په نظر ساتي نرس کار سره نرس پرووایډ ډایرکټ پیشنټ کیر ایڈمنسټر میډیکیشن and educate the patient د نرس کار دا دی چې دی به د پیشنټ کیر کوي د پیشنټ خیال به ساتي هغه له میډیکیشن په ټایم ورکوي او بل ایجوکیټ د پیشنټ او پیشنټ چې دی هغه ایجوکیشن به هغه له ورکوي چې ته به مطلب که هغه کور ته ځي نو هغه به د میډیکیشن په باره کې ایجوکیشن ورکوي که دغه شانتې د هغه مطلب پاسېدې کېناستې نه شي نو هغې په باره کې ایجوکیشن به ورکوي صحیح ده بل فارماسسټ کار به صحیح چې ډسپنس د میډیکیشن and provide the advice on the drug use او د فارماسسټ کار به دی چې هغه به میډیکیشن ورکوي او میډیکیشن چې دی هغه به ډسپنس کوي مطلب دا دی چې هغه به پیشنټ له ورکول کار د چا دی یو خو میډیکیشن ایډمنسټریشن دی هغه جدا کار دی بل د میډیکیشن ډسپنس دی نو ډسپنس کول دي دغه ډسپنس دی ته وایي کوم چې ډسپنسران وي مړه په کلي کې چې کوم د ډسپنسران نه ځي دغه والا څه ورته وایي دوايانې چې راوړي کنه دغه ته موږ فارماسسټ کار دغه د ډسپنسینګ دی اینډ پرووایډ د ایډوایس ان د ډرګ او په ډرګ باندې چې کوم ایډوایس دی مطلب دا دی چې دا به ته په اوډي کې خوري دا به ته په ټي ډي ایس کې خوري صحیح ده نو دغه زموږ سره کار د چا دی دغه ایډوایس کول کار د فارماسسټ دی نمبر 4 چې زموږ سره الایډ هیلث پروفیشنل دی نو په دې کې زموږ سره فزیوتراپیسټ راځي ریډیالوجیسټ راځي لیب ټیکنیشنز راځي هو سپورټ د ډایګنوسس اینډ ټریټمنټ چې دا ستاسو سره په ډایګنوسس او ټریټمنټ کې څه کوي هیلپ کوي بل ایډمنسټریټیو سټاف منیج د هاسپټل اپریشن بیلینګ اینډ پیشنټ ریکارډ ایډمنسټریټیو سټاف هغه سټاف دی کوم چې مطلب ستا د پیسو میسو حساب دغه سره او د هاسپټل اپریشن چې دی مطلب هغه منیج کوي او دا شان د پیشنټ ریکارډ چې دی هغه ځان سره ریکارډ کوي نو دغه زموږ سره ایډمنسټریټیو سټاف دی بل سوشل ورکر دی نو اسیسټ د پیشنټ with the psychological support in resource coordination social worker کار صحیح سوشل ورکر د نور خلکو مطلب د سوسایټي چې د هیلپ کوي کنه نه هغه سایکو سوشل سپورټ چې پیشنټ له ورکوي صحیح ده هغه د پیشنټ خواله راځي بل زموږ سره ډایټیشن پرووایډ نیوټریشنل کونسلینګ اینډ میلینګ پلانینګ صحیح ده نو دا د ډایټیشن کار سره هغه کار دا دی چې دغه نیوټریشنل کونسلینګ د پیشنټ وکړي مطلب په دې ټایم به ته دا خوراک کې دا بیا به دا کې ویجیټیبلز به دونه اخلي فروټس به دونه اخلي صحیح ده دغه شانتي ټیکنیشن کار سره اپریټ د میډیکل اکوپمنټ اینډ اسسټ ان پروسیجر په پروسیجر کې هیلپ کول او میډیکل اکوپمنټ چې اپریټ کول دا کار دا ټیکنیشن دی بل انټرپرسنل کولابریشن به آی پی سی ورته وایي کنه انټر پروفیشنل کولابریشن صحیح ده نو انټر پروفیشنل کولابریشن اکر وین د ملټیپل هیلث اینډ سوشل کیر پروفیشنل فرام د ډیفرنٹ بیک گراوند ورک ټوګیدر کله چې ډیفرنٹ دغه پروفیشنل بیک گراوند والا ممبرز او هغه د یو بل سره مطلب نږدې کار کوي لکه لیټ سپوز موږ وایو چې ډاکټر یو ډاکټر دی یو نرس دی یو فارماسسټ دی یو دا دی یو د بل ایډمنسټریټیو سټاف دی دغه شانتي ډایټیشن دی ټیکنیشن دی دا ټول ته راوستل او مطلب د یو پیشنټ په کیر کې دا مصروف دي نو دوی چې کم د یو بل سره کم هیلپ کوي کم کولابریشن کوي دغه ته موږ وایو انټر پروفیشنل کولابریشن صحیح ده with the patient families communities to deliver the highest quality of care او د دې ټول مقصد به صحیح د دې ټول به یو مقصد یو د موږ سره صحیح چې highest quality of care چې موږ پیشنټ ته کو پرووایډ کوو نرس رول به صحیح دی نرس upon act as the central coordinator and communicator central coordinator and communicator کار د نرسي ensuring the seamless patient care across the discipline او نور ډیسپلین کې چې کوم مطلب کیر چې دی هغه به دی به کوشش کوي چې هایست لیول اف کیر چې دی هغه د پیشنټ ته پرووایډ کړي بل زموږ سره بینر سټیجز اف نرسینګ ایکسپرټیز ام سی کیوز یو جړل ده صحیح ده د دې نه خامخا ام سی کیوز په پیپر کې راخلي نو ځان پوه کوي په دې باندې بینر سټیجز اف نرسینګ ایکسپرټیز ځان اول په دې ټاپک پوه کوي نرسینګ ایکسپرټیز دې ته وایي کنه چې ته یو کار کې او ته پای کې ایکسپرټ شي ایکسپرټ دې ته وایي چې مطلب تا کار بار کړی او ته پای کې مطلب هایست لیول استا مطلب ثاني مطلب بل کس خنه شي کولای صحیح ده ته د ټولو نه ښه کولی شي دغه ته موږ نرسینګ ایکسپرټیز وایو نو دا به ته څنګه ډیولپ کې به ځان کې نو دغه ډیولپمنټ دپاره بینر چې دی هغه سټیجز ورکړي پای کې سټیج 1 2 3 4 5 دي که نه 5 سټیجز دي نمبر فسټ سټیج دا دی که نه چې که اوس تاسو په دې سټیج باندې تاسو ځان ته وګورئ خپل هر یو سټوډنټ چې دی ځان ته وګورئ نو یو آر ا نویس دې ته وایي که نه چې یو هیو نو ایکسپیرینس
په تاسو د سره ایکسپیرینس نشته یو ار د فرست سیمستر سټوډنټ او تلاړ شي از ا فرست سیمستر سټوډنټ هاسپټل ته نو به ته په هاسپټل کې لکه دام سړی نه پیژني چې دا ډاکټر دی که دا زموږ سره نوکر دی صحیح ده نو هغه اکثر هغه نوکر ته هم سرجي کوي صحیح ده نو ته نو ویسې نرسنګ سټوډنټ کېږي نه په فرست سیمستر کې سیکنډ کې صحیح ده بیا خو چې کله ایکسپوجر وشي بیا سړی پته ولګي پرفارمنس از لیمیټډ ستا پرفارمنس په لیمیټډ وي انفلیکسیبل اینڈ گورنډ بای د ټیکس پری رولز اینڈ ریګولیشن رادر دین ایکسپیرینس مطلب ستا سره به ایکسپیرینس نه او کم چې تا تیوري ویلي هغه به ستا په ذهن کې پرته وي نمبر 2 ایډوانس بګنر اوس ایډوانس بګنر بدای کنه چې ډیمانسټریټ د مارجینلی ایکسپټیبل پرفارمنس مطلب دا چې ته به هسپتال ته تلاړې او تا دوه درې ورځې هلته تېرې کړي تا وپېژنې چې دا ډاکټر دی دا نرس دی دا ټیکنیشن دی دا پکې بل دی دا پیشنټ دی دا د پیشنټ اټینډنټ دی صحیح ده د کېناستو ځای دا دی د دغه شانتي د اوبو څښلو ځای دا دی لکه ته هر څه لږ لږ وپېژندل که نه ایډوانس بګنر یې تو نو په دې کې به ته مارجینلی ایکسپټډ پرفارمنس مطلب هلته که بیا پیشنټ ته کار کولی یا پیشنټ ته لکه میډیکیشن کولی بل څه لکه د پیشنټ کیر کولی نو هغه به ته ایکسپټیبل پرفارمنس باندې مطلب ته به هغې ته به لکه تن به ورته ایښودی شي کولی به شي ریکګنایز د مینینګفل آسپیکټ اف ا ریل سچویشن هیز ایکسپیرینس ان ا ریل سچویشن ټو میک د ججمنټ اباؤټ دیم چې یو د ریل سچویشن دپاره ته بیا ججمنټ چې دی هغه به اخیستی شي سټیج 3 چې زموږ سره کانفیډنس سټیج دی نو دا زموږ سره بیسیکلی ډیولپ کېږي هیز 2 اور 3 year اف ایکسپیرینس چې کله ستا 2 یا 3 کاله وشي په ایکسپیرینس کې په یو وارډ کې پر ایگزامپل ته هاسپټل ته لاړې ته پر ایگزامپل لیټ سپوز ته په سی سی یو وارډ کې په کارډیک کریټیکل کارډیک وارډ کې که نه نو په هغې کې ته یې نو په سی سی یو کې پر ایگزامپل ستا 2 to 3 years وشو او ستا په هغې کې دومره ایکسپیرینس راغلی ته په هغې کې کامپیټنټ یې मतलब demonstrate the organizational and planning ability, differentiate the important factor from the less important aspect of care, coordinate the multiple complex care demand. وس داسې په دې کې دا کامپیټنټ مقصد دا دی که نه چې ته په یو پروسیجر کې ته کامپیټنټ په هله یې چې کله هغه پروسیجر ته په ریسپانسیبلټي او اکاونټیبلټي ته څه سرته رسولی شي په ریسپانسیبلټي باندې او په اکاونټیبلټي باندې ته سرته رسولی شي دغې ته موږ څه وایو دې ته موږ کامپیټنټ وایو صحیح ده او ته هغې ته څه پرووایډ کړي لیس امپورټنٹ اسپیکټ اف کیر چې هغه ته وښیي چې مطلب دا څیز پکې لږه هم دی ډېره هم دی پریارټي پای کې جوړولی شي بل کوارډینیټس د ملټیپل کمپلیکسز کیر ډیمانډ او کم چې زموږ سره ملټیپل کمپلیکس په کیر ډیمانډ کې راځي مطلب دا دی چې کم ډیمانډ هغه ته مینه پکار دی کم کیر هغه ته مخکې پکار دی بیا دویم دریم نو دغه پریارټي بیس دغه جوړول دغه کار اصل کې زموږ سره په کامپیټنټ سټیج 3 کې کېږي صحیح ده دا بینر سټیج 3 دی بلې زموږ سره بینر سټیج 4 هغه دی پروپیسینټ ام سی کیوز د دې نه موږ ته راغلی پروپیسینټ نه صحیح ده چې بیا تاسو ته یاد دي چې دا زموږ سره ډیولپ کېږي په څونه اییر کې په 3 to 5 years کې 3 to 5 years ستا کله په یو سچویشن کې په یو ځای کې ستا ایکسپیرینس وشي یا په یو پروسیجر کې ستا ایکسپیرینس وشي دغې ته موږ پروپیسینټ بیا وایو صحیح ده د سټیج 4 دی د بینر نو پرسیب سچویشن از هول رادر دین ان ټرم اف پارټس په دې کې به ته از ا هول ځې کم سچویشن چې هغه به ته از ا هول اخلي پارټس مطلب دا دی چې هغې کې مطلب ته یو خبره یا دوه درې خبرې نه خو مطلب ټوټل چې کم سچویشن راغلی هغه به ټوټل ته څه کوې ته پرسیف کوې دغه شانتي از ان سټیج 2 سټیج 2 کې خو موږ مطلب از ایډوانس بګنرز وو که نه نو یوز د میکزیمز از گایډ پر ورډ ټو کنسیډر ان ا سچویشن په یو سچویشن کې به ته مطلب میکزیمم به ته څه کنسیډر کوې هیز د هولیسټیک انډرسټینډینګ اف د کلاینټ او د کلاینټ چې کوم هولیسټیک انډرسټینډینګ دی مطلب دا دی چې د هغه مطلب په ریکوري کې ته هیلپ وکړي د کلاینټ صحیح ده او وچ امپروو د ډیسیژن میکینګ چې هغه زموږ سره ډیسیژن میکینګ امپروو کړي او بل فوکس ان د لانګ ټرم ګول او کوم چې زموږ سره لانګ ټرم ګول لپاره باندې زموږ سره د یو پروپیسینټ چې بیا فوکس وي نو یاد ساتئ د پروپیسینټ لپاره مین خبره 3 to 5 year experience دی لپاره او دا زموږ سره د بینر سټیج 4 دی او بل په دې کې زموږ سره هولیسټیک انډرسټینډینګ اف د کلاینټ چې دی هغه به په دې کې خامخا پکاري او فوکس ان د لانګ ټرم ګول چې دی هغه په دې کې موجود وي بل ایکسپرټ نو اوس په یو کار کې ته ایکسپرټ شوي ایکسپرټ دی ته وایي چې پرفارمنس از فلوئډ فلیکسیبل اینډ هایلی پروپیسینټ ته په یو کار کې هایلی پروپیسینټ او فلیکسیبل مطلب دا دی که ته دې ته به زه داسې ویم ایکسپرټ ته که نه چې خلک چې وایي آی وی لاین ایکسپرټ دی نو آی وی لاین ایکسپرټ دی ته وایي چې هغه ګوره هغه آی وی لاین داسې لرې نه ورغوزار کېږي نه دی دغه رګ ته نو هغه ځان رګ ته رسولی لکه دومره هغه ایکسپرټ شوی په دې کې صحیح ده نو لانګر ریکوایر رولز د دې لپاره بیا رولز ګایډ لاین او میکزیمز چې هغه ریکوایر نه ټو کنیکټ انډرسټینډینګ ټو سچویشن اف اپروپریټ ایکشن ډیمانسټریټ هایلی سکلډ انفیټیو اینډ انالیټیک ابیلیټي ان سچویشن از انکلاین ټو ټیک ا سرټن په دې کې نور څه نشته صحیح ده ګران پکې څه نشته خو دلته لاندینۍ سمري ته وکړئ فرام نویس ټو ایکسپرټ excellence and power in clinical nursing practice
اوس په نرسنګ کلینیکل نرسنګ پریکټس کې زموږ سره څه پکار دی موږ له پکار دی چې موږ د نویس نه چېرته لاړ شو موږ ایکسپرټ ته ځان ورسو صحیح ده نو د ټوټل سټیجز نه موږ پاس کیږو اول موږ څه یو اول موږ نویس یو صحیح ده او نمبر سیکنډ بیا موږ ایډوانس بګنرز یو نمبر تھرډ موږ بیا کامپیټنټ یو نمبر فورث موږ پروفیشینټ یو نمبر 5 او زموږ بیا پای کې ایکسپرټ شو ها دا زموږ سره وای د دې ځینې راغستل دغه ته ضرورت نشته صحیح ده ها اول ټول نه ولې نوویس دا چې نو پروفیشنل ایکسپیرینس دا سره ورس ایکسپیرینس ټین دغه ته موږ نوویس وایو بل له بګنر نو بګنر دا کین یو منټ سیز مې وران کو ها بګنر دی ته وای کنه چې کین نوٹ د ریکرنٹ مینینګفul situational component but not prioritize between them دی priority نشي جوړولای beginner stage کې به priority نشي جوړولای ما تاسو already discuss کړی چې prioritize priority چې دا موږ په کوم stage کې جوړو هغه موږ جوړو په competent یا په proficient stage کې او په competent چې به زموږ سره begin to understand the action in term of the long range goal بلکې long term goal به زموږ proficient چې perceive the situation as a whole rather than its aspect موږ به aspect طرف ته نسو پدې کې او موږ به کم سایډ ګورو موږ به as a whole چې هغه موږ سټډي کوو پدې کې او بل زموږ سره expert نو په expert کې زموږ سره has intuitive grasp of the situation and zeros in the accurate region of the problem او مطلب د که یو پرابلم راشي نو هغه موږ په د accurate aspect نه چې دی موږ مینیج کولی شو بیا ها بل زموږ سره career role was د زیر په خو منیم زګیوز ډیر دی ښه career role دی ته وایي کنه career a role is a set of expected behavior associated with a person's status or position role include the behavior rights and responsibility role څه ته وایي role وایي ذمہواري ده نو ذمہواري کې به ستا بیهیویر راځي ستا رایټس به راځي او ستا ریسپانسبلیټیز به راځي بیهیویر دې ته وایي که نه چې فار ایگزامپل تا ته یو کس دی او هغه تا ته ښه خبره وکړه او تا هغې ته ریسپانس وکړو بل یو کس تا ته بده خبره وکړه هغې ته تا څنګه ریسپانس ورکړو نو دغه ښه ریسپانس ورکول یا بد خبرې ته ریسپانس ورکول دغه ریسپانس ورکول ته اصل کې موږ څه وایو response to an action is called behavior صحیح ده بلې rights ستا کم یو rights دي ستا کم حقوق دي صحیح ده نو هغه حقوق چې دی هغه زموږ سره په رولز کې راځي او بل responsibilities خو ذمہواریانو ته وایي نو دا زموږ سره د expected behavior associated with the person status چې مطلب ستا نه لکه ته as a student ستا نه د کور کې ستا رول څنګه دی او ستا نه expected behavior څنګه دي مطلب دا دی چې دی به کالج ته ځي خپل کلاسونه په ټایم اخلي د هغې نه پس به راځي بیا به خپله سټډي په ټایم کوي د هغې نه پس مونځونه چې دی 5 ټایمه مونځ به کوي صحیح ده نو دا زموږ سره د یو سټوډنټ نه چې دی د هغه یو سټوډنټ رول دی صحیح ده اوس کریر رول کې بیا ستا فنکشن چې دی هغه چینج کېږي رول به چینج کېږي نرسز فنکشن ان ا ویرایټي رول اف ایوری ډے اوس ایز ا نرس شوې ته نو نرس کې بیا ستا دا کار نه چې ته کالج ته ځه بیا کور ته راځه مونځ کوه او سټډي کوه بیا سمله دا کار بیا ستا نه ایز نرس کار بیا ستا بدلیږي صحیح ده نو پای کې ویرایټي اف رولز دي صحیح ده چې پای کې امپورټنټ roles overlap which may lead to a conflict in expectation or responsibility چې پای کې زموږ سره conflict راځي په expectation کې او responsibility صحیح ده nurse assume in a number of roles which they can provide care to the client nurses often carry out these roles concurrently not exclusive of one another نو اوس زموږ سره nurses چې دي که نه دی به زموږ سره number of role چې دی پرووایډ کوي او هغه به ټوټل رولز به صحیح پیشنټ سنټر به یا به زموږ سره انډیویجولایزډ کیر چې دی د هغې د پرووایډ کولو دپاره به دی کوشش کوي صحیح ده فار ایگزامپل د نرس may act as a counselor for example یو نرس دی هغه as a counselor کار کوي نو while providing the physical care and teaching aspect of that care نو هغه په دغه as a counselor کار کې به دی as a physical care هم دی کوي او بل teaching aspect of that care چې دی هغه هم دی provide کوي these roles required at a specific time depend on the need of the client and aspect of a particular environment was the roles perform کول تعالی ډیپند کوي په سچویشن باندې که دغه سچویشن ته مطلب که کلاینټ لوس په یو سپیسیفیک ټایم کې یو سپیسیفیک رول لکه تعالی د کول پکار دی نو پکار دا چې ته هغه په هغه ټایم کې ادا کړي لکه یو دغه دی یو ستا یو پیشنټ دی هغه خبرې نشي کولی نو د هغه مطلب خپل رای نشي ظاهرولی نو په دغه ځای کې به ته نرس ان ایډوکیټ کار کوي او هغه د پیشنټ لپاره مطلب د خوالي چې دی هغه سوچ کوي او مطلب ډاکټر چې دی ټوټل هسټري به بیا دغه وایي نرس وایي لکه دلته یې ورکړي دی د موږ شاته مو وي او دلته به یې موس په ډیټیل باندې وایو صحیح ده کیر ګیور نمبر فسټ رول به د پروفیشنل نرس صحیح کیر ګیور به نمبر سیکنډ کونسلر به ټیچر به کلاینټ ایډوکیټ چینج ایجنټ کمیونیکیټر
ټیم ممبر، ریسورس پرسن، لیډر، ډیسیژن میکر اینډ ریسرچر. یاد ساتئ د دې نه به کنفرم ګورئ په پیپر کې چې دی د دې نه به کنفرم زما ولیکئ چې زم چې 4 MCQs به د دې نه خامخا راځي. 4 دا ما لږ وي د دې نه موږ ته په پیپر کې آی تھنک زما داسې خیال دی چې لکه 9-10 MCQs موږ ته د دې ټاپک نه موږ ته صرف راغلي صحیح ده. نو او دا یوازې په دې پیپر کې نه، دا زموږ سره په ایتکس په پیپر کې هم راغلی او دغه شانتې په نور زمانه هیر دی خو په دغه کې هم راغلی، په د سیکنډ سیمسټر په اپوین کې هم راغلی او په نور سیمسټرو کې هم په دې هر یو پیپر کې دا ایډ شوي دي صحیح ده. نو دا په دې باندې ځان د وخت نه وسپوه کوي. د ټول نه پس نمبر دی کیرګیور او MCQs دي آسان نه ځي خو سړی نه بیا په هغه ټایم کې هېري صحیح ده، غلطي کې پکې. کیرګیور د نرس پرووایډ د هولیسټیک کیر. یاد ساتئ هر یو نرس چې دی هغه به هولیسټیک کیر پرووایډ کوي. هولیسټیک کیر دی هغه کیر ته وایي چې هغه د پیشنټ په ریکوري کې هیلپ کوي صحیح ده. دیټ اډریسز ناٹ اونلی د فزیکل نیډز، د یوازې دا نه چې ته به د پیشنټ چې کوم ضرورت دي هغه ول پوره کړي صحیح ده، خو بٹ آلسو د ایموشنل، سوشل، کلچرل اینڈ اسپریچول ډایمنشن. خو ته به هر یو ډایمنشن ته د پیشنټ ګوري چې د اسپریچولی، کلچرلی، سوشلی صحیح ده، ایموشنلی د څنګه سټیبل دی که نه دی. بل کیر ګیوینګ مینز بینګ پریزنټ پروموټینګ. کیر ګیوینګ مطلب دا دی چې ته بالکل پیشنټ ته وایې چې زه ستا څه پکار زه په دې کې هغې لپاره موجود یم صحیح ده. خو داسې نه چې هغه درته وایي چې ورشه مال یو پیاله چای راوړه، ته بیا په هر هوټل کې ګرځې او هغه له بیا چای راوړي صحیح ده، داسې نه. هغې پیشنټ ته به وایي چې ستا چې کوم نیډز دي هغه سپریچول نیډز دي، ته به هغه نیډز آیډنټیفای کړې او بیا به د هغې ریزالو کولو صرف کوشش کوې صحیح ده. نو دغه او داسې به کوې چې هغه ته ورکم کولی شي، هغه ته اچیو کولی شي. مطلب دا دی چې یوازې کوشش زموږ مقصد نه دی، خو چې د هغه چې کوم نیډز دي نیډز موږ پوره کړو، د هغه موږ ایموشنل نیډز پوره کړو، د هغه موږ سپریچول نیډز پوره کړو صحیح ده. نو دغه زموږ سره کیرګیور کار دی. بل پروموټینګ کمپارټ چې دی هغه پیشنټ ورکو، پریزروینګ ډیګنیټي د هغه موږ عزت وساتو، اینډ سپورټ د پرسن ایز ا هول ناٹ میرلی ټریټینګ ډیزیز. موږ له دا نه پکار چې صرف موږ د ډیزیز خیال ساتو چې ډیزیز ښه شي، خو موږ له ایز ا هول ایز ا هیومن چې دی د هغه خیال ساتل پکار دي. نو کیرګیور باندې پوه شوئ. کیرګیور څه ته وایي چې موږ د پیشنټ په هولیسټیک کیر کې د هغه هیلپ وکړو، د هغه یوازې فزیکل نیډ موږ نه اډریس کوو، خو د هغه موږ سپریچول نیډز، د هغه موږ ایموشنل، دغه شان کلچرل، سپریچول، ایموشنل او سوشل نیډز چې دی هغه موږ آیډنټیفای کړو. او بل کیر ګیوینګ مطلب دا دی چې موږ وایو پیشنټ ته وایو چې موږ بینګ پریزنټ، موږ دلته لکه مطلب زه ستا لپاره دلته موجود یم صحیح ده. پروموټینګ کمپارټ د هغه موږ آرام چې دی هغه موږ څه کړو پروموټ کړو، دغه شان د هغه موږ ډیګنیټي چې دی د هغې خیال وساتو، اینډ سپورټینګ د پرسن ایز ا هول ناٹ میرلی ټریټینګ ډیزیز. موږ یوازې دا نه پکار چې موږ ډیزیز چې صرف ټریټ کړو صحیح ده ښه جي. بل زموږ سره کمیونیکیټر. نو نرس از ا کمیونیکیټر به څنګه وي، په دې باندې دا ټایم ډېر ځکه اخلم که نه چې دا ټاپک امپورټنټ دی صحیح ده. نرس از ا کمیونیکیټر به څنګه وي؟ نو نرس از ا کمیونیکیټر به داسې چې A nurse is a communicator by building the meaningful relationship through listening, speaking, observing and documenting. یاد ساتئ نرس ته موږ هله کمیونیکیټر وایو چې دی د پیشنټ خبره ښه ښکلې په صحیح طریقه باندې اوري. بیا سپیکینګ دی چې کومې خبرې کوي په هغې باندې پیشنټ هم پوهېږي، داسې نه چې دی د ځان سره بیا صرف لګیا یا په هغې باندې پیشنټ نه پوهېږي. نو سپیکینګ چې دی هغه هم نه دی بالکل مطلب دغه به چې پیشنټ چې دی هغه پرې پوهېږي. ابزروینګ دی به ابزرویشن کوي د پیشنټ صحیح ده. اینډ ډاکومنټینګ او هغه بیا ډاکومنټ کوي د ځان سره. افیکټیو کمیونیکیشن از د فاؤنډیشن for all the other roads. It enable the understanding, trust, safety and continuity of care. او ګوره چې یاد ساتئ په دې کې مین چیز نه دی په هر څه کې هغه کمیونیکیشن دی. که هغه تاسو په هر فیلډ کې یي خو کمیونیکیشن چې دی هغه ډېر زیات امپورټنټ دی صحیح ده. که ستا کمیونیکیشن دغه صحیح یي نو ته مطلب خان سن ته راپرځولی شي په هغې باندې صحیح ده. نو کمیونیکیشن به ډېر زیات خیال ساتئ. په دې کې به زموږ سره یو بلډینګ یو مینینګفل ریلیشنشپ زموږ د یو کس سره جوړېږي صحیح ده. که هغه زموږ پیشنټ وي که هغه د پیشنټ اټینډنټ وي، خو د هغې سره زموږ یو مینینګفل ریلیشن موږ له پکار دی چې جوړ کړو. بل دی کونسلر. کونسلر دې ته وایي که هغه ته اوس فار ایګزامپل پیشنټ زموږ یو مسله ده، یو نیډ دی او دغه نیډ چې دی موږ څه کول غواړو، موږ د هغې زموږ سره مطلب څه حل نه وي، نو پیشنټ چې دی بیا موږ کونسل کوو صحیح ده. کونسل څنګه کې ایز ا کونسلر د نرس هیلپ د انډیویجول ټو انډرسټینډ یر فیلینګ. نو اوس MCQs کې داسې راځي چې ایز ا کونسلر به یې نه وي ورکړی، تا ته به وایي چې د نرس هیلپ ټو انډیویجول انډرسټینډ دییر فیلینګز، cope with the stress and adapt the health related changes. د دې څخه پیدا ورکړی وایي به چې په دې کې نرس زموږ سره څه کار کوي، نو نرس په دې کې ایز ا کونسلر کار کوي صحیح ده. نو بیا چې تاسو ته یادي چې کله زموږ سره د پیشنټ فیلینګز د هغه سټرس چې دی هغه کوپ کول او هغه د هیلث ریلیټډ چینجز سره اډاپټ کول، دغه کار زموږ سره
د چاره دا زموږ سره د کونسلر کار دی چې دغه فیلینګ موږ انډرسټینډ کو، هغه سټرس چې دی دغه کوپینګ کې هیلپ وکړو، او بل دغه هیلث ریلیټډ چینجز چې دی دغه سره یې څه کو اډاپټ کو. لکه هیلث ریلیټډ چینجز چې دی هغه زه داسې ویلی شم، لکه لیټ سپوز یو کس دی او هغه کینسر هغه ته شوی دی، نو د کینسر سره به هغه خپل ژوند څنګه تیروي، صحیح ده. نو دغه اډاپټیشن طریقه هغه ته ښول، هغه ته وایي چې د هغه ته کوم سټرس هغه ته د کینسر د وجې نه جوړېږي، هغه سټرس هغه به څنګه کوپ کوي، هغه به څنګه د هغې سره ځان اډاپټ کوي. نو دغې ته موږ ایز ا کونسلر کار وایو. دس رول ډز ناټ انوالو د سایکوتراپي. په دې کې سایکوتراپي نه ده، بټ فوکس آن د ایموشنل سپورټ. خو هغه یو ایموشنل سپورټ ورکول دي، دغه ګایډنس کول دي، and helping the client to make the sense of their experience during the illness or crisis. په illness او په crisis کې دغه څه هیلپ کول دي، صحیح ده. بل دا خو آسان دی که نه، چې زموږ سره ایز ا ټیچر یا ایجوکیټر چې دی نرس کار کوي، صحیح ده. نو زموږ سره ایز ا ټیچر به دی څنګه کار کوي. In this role the nurse helped how the people learn the nurse help the people learn how to care for themselves. چې څنګه به هغه د ځان خیال ساتي، یا به مونږ ټیچینګ به مونږ د فیملی کوو چې تاسو به څنګه د خپل پیشنټ چې د خیال ساتي. سره ټیچینګ از شیرډ پروسیس. ټیچینګ چې زموږ سره یو شیرډ پروسیس دی، ویر د نرس اسیس، په دې کې به نرس چې اسسمنټ کوي، ریډینس ټو لرن، او بیا به د هغې لپاره ریډینس ټو لرن چې هغه پیپل چې دی یا پیشنټ چې دی هغه به ځان به ریډي کړي، ریسپیکټ انډیویجول ایبیلیټي، او کم د انډیویجول ایبیلیټي چې دی هغه به ریسپیکټ کړي. لکه لیټ سپوز که زه واخلم که نه، که تاسو اوس د خپل ټیچر چې د خیال نه ساتئ، د ریسپیکټ خیال نه ساتئ، نو بیا تاسو دغه نه څه زده کولی هم نه شئ، صحیح ده. نو دغه چې دی زموږ سره یو امپورټنټ اسپیکټ دی په دې کې، چې زموږ سره ریسپیکټ د انډیویجول ایبیلیټیز، چې دغه کوم ایبیلیټیز دي د هغې موږ ریسپیکټ وکړو، نو هلته موږ د هغه نه څه زده کړو، صحیح ده. اینډ امپاور د کلاینټ اینډ فیملیز وذ د نالج فار پروموټینګ د انډیپنډنس، د انډیپنډنس دپاره او د ویل بینګ دپاره چې دی موږ کار وکړو، نالج چې دی هغه موږ اچیو کړو. بل کلاینټ از ان ایډوکیټ. نو په دې کې دا خبره یې زده کوي د نرس از ان client educate is an educate stand beside the client. The nurse is an educate stands beside the client. دا به د client سره ولاړ دي، صحیح ده. protecting their rights، دغه د رایټس لپاره به خبره کوي. ګوره د وکیل کار صحیح ده، تاسو ما پرون هم ویلو په بل لیکچر کې چې د وکیل کار صحیح هغه د یو کس لپاره دغه د حقوق لپاره خبره کوي، صحیح ده. نو دلته هم کلاینټ ایډوکیټ، ته به د کلاینټ ایډوکیټ دغه لپاره به ته وکیل، نو کله دغه لپاره وکیل دغه رایټ په څه کې پروټیکټ کوي، دغه د ویلیوز دغه د چوایسز به څه کې دغه خیال په ساتي. ایډوکیسی انوالو د سپیکینګ اف وین د کلاینټ کین ناٹ. ایډوکیسی دې ته وایي چې کله کلاینټ په خپله خبره نشي کولی او ته د هغه لپاره خبره کوي، ته موږ ایډوکیټ وایو. کلاینټ ایډوکیټ ورته وایي، او نرس از ان ایډوکیټ چې دی کار به کوي، صحیح ده. ښه. اینډ سیف ګارډینګ د ډیګنیټي اینډ اسپیشلی فار د ولنریبل. نو په دې کې MCQs دپاره یاد ساتئ چې کله زموږ سره ایډوکیسی انوالو، نو MCQs کې داسې راځي چې وین د پیشنټ کین ناٹ سپیکینګ اپ، when the patient cannot speaking up, then here the nurse role is dash. نو بیا به راځي زموږ سره nurse role is in educate، صحیح ده. بل یا داسې هم راتلی شي چې the nurse is stand beside the client. The nurse is stand beside the client protecting their rights. In this condition the nurse role is. نو بیا به تاسو لیکئ چې nurse role is in educate. بل ټیم ممبر. نو ټیم ممبر دی ته وایي چې نرس از اسینشل اینڈ ټیم ممبر پر د هیلث کیر ټیم هو کولابریټ ود د ادر ټوورډز د شیرډ گولز. فار ایگزامپل یو گول لکه لیټ سپوز یو سی پی آر کول د پیشنټ کول که نه، دغه سی پی آر کول دا د پیشنټ مطلب دا زموږ یو گول دی چې سی پی آر موږ په صحیح طریقه باندې پرفارم کړو. نو ته پای کې یو ټیم ممبر یي، او بیا دغه ټیم ممبر تا ته به یو سپیسیفیک رول چې دی هغه ایزاین شوی، او دغه role چې هغه ته پرفارم کړي. This role require the mutual respect, clear communication and recognition that quality and emerge from the collaborative effort rather than the isolated practice. مطلب دا دی چې isolated practice ته نشي کولی، نو ته به as a team member collective کار به کوئ، او تاسو به مطلب خپل ګول چې دی هغه اچیو کوئ. بل زموږ سره nurse is a resource person. MCQs دا ټول MCQs دی، ګوره که زه پکې ونه یم که نه چې دا MCQs نه دی، نو خو ځان پې پوه کوئ دا ټول MCQs دي، صحیح ده. resource person is a resource person. که دا ټاپک تاسو سره دې ځای نه کلیر کړئ، بل ځای نه ځان کلیر کړئ. زه خو خپل کوشش کوم چې څونه زه ویلی شم چې هغې ووایم، خو که تاسو دې ځای نه بیا هم نه پوهېږئ، دا د بل ځای نه چېرته کلیر کړئ، دا په هر ځای کې ویل دي، صحیح ده. د رول اپ نرسز، رول اپ پروفیشنل نرس که نه، نو دا د بل ځای نه کلیر کړئ، خو ځان په دې ټاپک پوه کړئ، دا پرېږدئ نه. ګورئ ښه، دا امپورټنټ دی. Is a resource person. No, as a resource person, the nurse share the accurate, relevant, and the health information with the client, families, and communities. Among the clients سره، the families سره، the communities سره، موږ چې کوم information موږ شیر کوو، نو یاد ساتئ هغه به موږ سره accurate پي، relevant پي،
صحیح ده. دا به زموږ سره مطلب د سچویشن سره ریلیونټ یا د هیلث انفارمیشن سره به ریلیونټ او اکوریټ بالکل صحیح انفارمیشن به ته د پیشنټ سره شیر کړي. نو کوم ریسورسز چې ته شیر کړي نو په کار ده چې هغه accurate وي، صحیح ده، او relevant وي. نو this role support the informed decision making and the help the individual navigate the health system service and available support resources. نو دغه چې کوم support resources دي، د systems دي، services دي، نو د هغې د provide کولو دپاره موږ څه کوو؟ as a resource person کار کوو. بل nursing is a leader. نو د nurse leads by influencing the other. نو یاد ساتئ یوازې د نرس دا کار نه دی چې کله نرس په یوازې خلکو ته میډیکیشن به کوي او د پیشنټ کیر به کوي. نرس از ا لیډر هم کار کوي. لکه تاسو که سوچ وکئ که نه، ما تاسو ته پروني لیکچر کې ویلي ډاکټر دلدار از ناو د ډین، هغه زموږ سره اوس ډین دی. نو په هغه ځای کې اوس نرس از ا لیډر دی، هغه نرس دی زموږ سره از ا لیډر کار کوي، صحیح ده. نو لیډز انفلوئنسینګ ادر سیټینګ پازیټیو ایگزامپلز اینڈ پروموټینګ د کوالټي کیر او د کوالټي کیر د پرووایډ کولو دپاره لیډرشپ مې اکر ایٹ د بیډ سایډ، دا په بیډ سایډ باندې هم کیدی شي، ودین د ټیمز هم کیدی شي، اور ان کمیونټیز هم کیدی شي، او دغه شانتي ګایډډ بای د ریسپانسبیلیټي اینڈ پروفیشنل ججمنټ، صحیح ده. په دې کې به ریسپانسبیلیټیز ته او پروفیشنل ججمنټ به کیږي. بل دی زموږ سره decision maker. The nurse is a decision maker by using the critical thinking and clinical judgment. ته به یو decision چې دی، یو فیصله به ته په خپله باندې کې او based on the critical thinking، مطلب ته به سوچ کې او دغه سوچ په بیس باندې به ته څه کې فیصله به کوې. clinical judgment to choose the appropriate action. This role directly connected to the nursing process, ethical reasoning and accountability for the outcome of the care decision. نو دا خو ایزی دی، صحیح ده. بل زموږ سره change agent. change agent دی ته وایي چې in this the nurse role the nurse help bring about the positive change. موږ به د یو positive change لپاره څه کوو؟ سوچ وکړو. and the client behavior, care practice or the health system. nurse identify the problems, question ineffective routine and support improvement that enhance the health and quality of care. په کار دا دی چې موږ یو positive change چې دی هغه راولو، او د client چې کوم behavior دی او زموږ چې کوم care practices دی یا health care system دی هغه موږ په یو positive way کې څه کوو؟ هغه change کوو. نو په دې ځای کې به nurse as a change agent چې دی کار کوي، صحیح ده. nurse چې دی هغه به د patient problem څه کوي؟ هغه به identify کوي د هغه چې کوم ineffective routines دي، مطلب چې کوم چې د پیشنټ لپاره ښه نه دي، د هغه په ریکوري کې هیلپ نه کوي، نو هغه موږ څه کوو؟ هغه موږ کوېسچن کوو، یا مطلب دا دی چې هغه موږ ایرایز کوو. اینډ سپورټ د امپرومنټ، او د هغه امپرومنټ کې چې دی موږ څه کوو؟ یو سپورټ په هغه ورکوو. اینډ انهانس د هیلث اینډ کوالټي اف کیر، او کوم چې کوالټي اف کیر دی یا د هغه هیلث دی نو هغه به موږ څه کوو؟ انهانس کوو، یو پازیټیو سایډ ته به بوزو. دغې ته موږ چینج ایجنټ وایو. بل دی زموږ سره ریسرچر. د نرس primarily is a consumer of the research. دا زموږ سره د یو ریسرچ کنزیومر وي. یاد ساتئ که چېرته یو نرس زموږ سره ریسرچر جوړ نشي، خو چې دی بیا د هغې کنزیومر خو جوړ شي که نه، چې یو بل کس یو ریسرچ کړی و هغه د هغې مطلب یو کنزیومر دا دی. کنزیومر دې ته وایي چې د هغه په خپل استعمال کې راولي، صحیح ده، چې دغه ریسرچ چې دی په خپل استعمال کې راولي. نو که یو نرس چې دی هغه ریسرچر په خپله جوړ نشي، خو چې دی بیا زموږ سره کنزیومر اف ریسرچ چې دی هغه دی خامخا جوړ شي، صحیح ده. یا به دی زموږ سره ریسرچر یا به دی کنزیومر اف ریسرچر وي. meaning the nurse uses the scientific evidence to guide the practice. This role reflects the professional responsibility to stay informed, apply the evidence thoughtfully and contribute to improve the nurse outcome. چې کوم د nurse outcome دی چې هغه به موږ څه کوو؟ improve کوو. مین خبره په نرسینګ ریسرچ کې دا ده چې یو زموږ سره نرسینګ ریسرچ دی او بل زموږ سره کنزیومر اف د ریسرچ دی. یو ریسرچر دی او ریسرچر چې کوم کس ریسرچ کوي هغه ته موږ ریسرچر وایو. نو که ته چېرته ریسرچ نشي کولی نو بیا په کار دا ده چې کوم بل کس چې کوم ریسرچ کړلی د هغې ته خو ته کنزیومر جوړ شي که نه، هغه په خپل پریکټس کې راولي او هغې باندې زموږ سره نرسینګ آؤټکمز چې دی هغه به امپروو کړي. ښه ګورئ خماریانو، بل دی زموږ سره لیډر. نو نرس ایز ا لیډر دا خبره خو موږ الریډي وکړه. ښه دوباره یې وکړو، دلته شاتني په دې کې موږ وکړی، دوباره یې نه کوو، صحیح دی. دا به ځان په خپله وګورئ یو شی دی. اوس دلته زموږ سره ورکړی دی چې کور ټیم او ایکسټینډډ هیلث کیر ټیم، او بل دی زموږ سره ایکسټینډډ کمیونټي کیر ټیم. نو په دې کې بیا زموږ سره ټوټل راځي چې زموږ سره ارلی چایلډهوډ سپیشلیسټ دی، پکې دغه شان دی هیلث بیهیویر سپورټ دی، کیر منیجر دی، نرس دی، دا ټوټل د پیشنټ په ریکوري کې چې دی هیلپ کوي، صحیح ده. فارماسسټ دی، ډینټسټ دی، دغه شانې سوشل سپورټ سروسز ولي، دا ډفرنټ یې ورکړي دی ټوټل د پیشنټ په ریکوري کې څه کوي؟ هیلپ کوي. بل ایکسپینډډ کریر رول. نو په ایکسپینډډ کریر رول کې اوس چې مطلب کم ایکسپینډ شوي دا شاتني خو موږ کم وي، دا زموږ سره د دې سپیسیفیک رول دی. اوس کم ایکسپینډډ رولز چې دي کریر رول، نو پای کې نرس آر فولفیلینګ د ایکسپینډډ کریر رول سچ از دوز آف NP
کوم چې نرس پریکټیشنر وي که نه هغې ته موږ ان پی باندې ریپرزینټ کوو. بل کلینیکل نرس سپیشلیست، نرس میډوایف، بل نرس ایجوکیټر، بل نرس ریسرچر اینڈ نرس انستیزیسٹ. صحیح ده. او all of which allow the greater independence and autonomy total ته چې د خپل autonomy او independence چې دی حاصل او role in the evidence based practice دا موږ already discuss کړو in clinical decision making. infection control nurse، ټیلی نرس پکې وي. ټیلی نرس پیژنئ که نه، کوم چې لکه په دغه باندې په کالز باندې یا په ویډیو کال باندې هغه د پیشنټ کاونسلینګ کوي یا د پیشنټ چې د خیال ساتي یا د پیشنټ میډیکیشن ایڈمنسټریشن خو په ټیلی هیل باندې نه کیږي، خو مطلب هغه طریقه ښیي چې دونه وخوره دونه مه خوره. صحیح ده. بل چیلنجز ان پاکستان کې چیلنجز دا دي چې ریګولیټري هارډلز پر د ایډوانس پریکټس. ریګولیټري هارډلز مطلب دا دی چې د هغې لپاره فارمل ریکگنیشن نشته، نیو رولز چې دی هغه آیډنټیفای کیږي او ریسورس لیمیټیشن ریسورسز نشته، هاسپټل نشته، دغه شانتي پیشنټ سیوا دي او نرسز چې دی هغه کم دي. نو دا زموږ سره هارډلز چې دی په پاکستان کې دي. صحیح ده. نو د هغې لپاره سټیپ 1 کې آس کوېسچن، سټیپ 2 چې دی زموږ سره د 5 سټیپ پر ایویډنس بیس پریکټس. نو یو کار ته به ایویډنس بیس پریکټس به کله څنګه وي، نو نمبر فسټ سټیپ به ستا دی چې ته به کوېسچن وکړې. نمبر سیکنډ سټیپ به ستا دی چې فایند د بیسټ ایویډنس. د هغې لپاره به ته یو بیسټ ایویډنس ګورې، که هغه ستا د انلاین میډیا نه ګورې یا ته به بک کې ګورې یا بل ځای کې ګورې، او بیا به ته ایوالویټ د ایویډنس کم ایویډنسز چې راجمع کړو هغه به ایوالویټ کړي. صحیح ده. او سټیپ 4 کې اپلای د انفارمیشن ان کمبینیشن وذ د کلینیکل ایکسپیرینس اینډ د پیشنټ ویلیوز. او سټیپ 5 کې کم آوټ کم چې راغی هغه به ته ایوالویټ کړي. او بل زموږ سره بل سره د ختمېدو نه دی نو اورې. care coordination is the elaborate organization of patient care activities and information sharing among the all participant involving in a patient care to achieve the safer and more effective outcome. care coordination دی ته وایي چې کله elaborate organization of the patient care activities، کوم چې د patient care دپاره کوم activities کېږي، په کار دا دی چې دا زموږ سره یو د organization د لاندې وي and information sharing among the all participant. او کوم انفارمیشن چې دی دا د ټوټل پارټیسپینټ چې کوم چې په دې کې انوالي لکه ډاکټر شو، نرس شو، ټیکنیشن شو، دغه شانتي ډایټیشن شو، کوم چې زموږ سره سوشل ورکر دی، دا ټوټل په دې کې زموږ سره صحیح انوالي کړي. دغې ته موږ کیر کوارډینیشن وایو. او دا به د پیشنټ لپاره د ګول از ټو میټ د پیشنټ نیډز. د دې ګول به صحیح چې د پیشنټ چې کوم نیډز دي هغه څه شي، هغه اچیو شي اینډ پریفرنس اکراس د سروس سیټینګ اینډ ټایم. او اکارډنګ ټو سروس ټایم او سیټینګ چې دی هغه د پیشنټ نیډز چې دی موږ اچیو کوو. خاده کو خمریانو په دې کې زموږ سره ریډ فلیګز دي. کیر کوارډینیشن موږ د ټیم ممبرز کې بیا زموږ سره ریډ فلیګز دي. او بل وټ ټو لوک فار د څه دپاره موږ کوو او د هغې کې موږ ته هارډلز کم راځي. صحیح ده. نمبر فسټ دی کمیونیکیشن دی. نو کمیونیکیشن سټرکچر هینډ اپ کوم چې موږ اسبار وایو، او ډیلی ټیم هارډلز کلیر اپډیټډ ای ایچ آر کوم چې الکترونیک هیلث ریکارډ سیسټم دی که نه، کلوز لوپ فیډبیک دی. نو دا زموږ سره په کمیونیکیشن کې موږ په کمیونیکیشن کې افیکټیو کمیونیکیشن کې موږ دا ګورو. صحیح ده. ریډ فلیګز په دې کې دا دي چې کم پور دي چې پیشنټ ریپیټ سټوري، پیشنټ چې دی هغه خپل سټوري چې دی هغه ریپیټ کوي، کنفلکټینګ انفارمیشن، او بل کریټیکل انفو ان حلوې دا ایزي دا په خپله باندې وګورئ. صحیح. رول ان کلیریټي او کیر پلانینګ او ټرانزیشن پیشنټ په دې کې دونه سره دغه نشته، او ایم سی کیوز دپاره پکې دونه څه هم دونه نشته چې تاسو ته وګیم. بل سکوپ اف نرسنګ پریکټس ان پاکستان دی. نو په دې کې نمبر فسټ چې دی فاؤنډیشن. No, practice is based on the executing the physician order and providing the comprehensive bedside care. Independent diagnosis and prescription are not within the nursing scope. ګوره انډیپندنٹ ډایګنوسس او پرسکرپشن زموږ سره په دغه کې نشته په نرسنګ سکوپ کې. صحیح ده. که تاسو وګورئ زموږ د نرس کار دا نه دی چې موږ د پیشنټ ته ډایګنوسس وکړو یا د پیشنټ موږ پرسکرپشن هغه ته موږ میډیسن ولیکو. دا کار بالکل د نرس نه دی، د ځان ډېر لرې ساتئ. صحیح ده. ښه، خو موږ له چې کوم دغه پکار دی موږ د فزیشن ارډر چې دی هغه موږ له فالو کول پکار دی. صحیح ده. هیرارکي اف رول دا دی چې رجسټر نرس چې دی پرووایډ د ډایرکټ پیشنټ کیر. رجسټر نرس به څه کوم چې موږ آر ان وایو، نو آر ان به ډایرکټ څه کوي، هغه د پیشنټ کیر ډایرکټلی کوي. ایډمنسټر ټریټمنټ چې دی ایډمنسټر کولی شي، اینډ سپروایز د جونیئر سټاف، او جونیئر سټاف چې دی هغه په سپرویژن کې ساتي. بی ایس ان نرسز کوم چې زموږ سره بی ایس سی نرسنګ وکړي که نه، نو هغه هیوا براډر سکوپ د سکوپ چې دی هغه براډر دی انکلوډینګ میډوایفري، هغه بلې کې میډوایفري هم راځي، کیر پلانینګ والا او سپرویژن والا. دغه شان پوسټ ګریجویټ کوم چې ایم ایس ان نرسز دي، نو موو انټو ایډوانس سپیشلیټیز ایجوکیشن ایڈمنسټریشن اینډ ریسرچز. او بل په دې کې زموږ سره دی نرس میډوایف یا ایل ایچ ویز، نو فوکس آن د ایکسکلوسیو اور د میټرنل اینډ چایلډ هیلث. دا زموږ سره د دې مین کار سره د ایل ایچ ویز او د میډوایفز د دې د کار دا دی چې زموږ سره کوم میټرنل او چایلډ هیلث دی د دې مین فوکس په هغې باندې دی. صحیح ده چې هغه زموږ سره مینټین وي.
کی لیمیټیشن پکې دا دي چې نو انډیپندنٹ پرسکرپشن اف میډیکیشن یا ساده په نرسنګ کې به تاسو پرسکرپشن اف میډیکیشن به نه کوئ نو میډیکل ډایګنوز به نه کوئ نرسنګ ډایګنوز کولی شئ صحیح ده پریکټس ان کولابریټیو انډیپندنٹ ناٹ اټانومس ښه تاسو چې کوم پریکټس دی هغه تاسو کولابریټیو به کوئ ډیپندنٹ به کوئ اټانومس تاسو به اوس وایئ چې موږ شاته اټانومي وي خو اټانومي دا ده که نه چې تاسو کوم نرسنګ کې چې کوم دننه چې کوم پای کې کوم پروسیسز دي کوم پروسیجرز دي پای کې تاسو اټانومس یئ صحیح ده نه لکه د پیشنټ په چې کوم پرسکرپشن یا میډیکل ډایګنوز دی پای کې تاسو اټانومس نه یئ صحیح نه پای کې تاسو ډیپندنٹ یئ موسٹ advanced procedure لکه کوم چې انټیوبیشن دی سنټرل لاینز دي ریکوایر د سپیسیفیک اینڈ سیکشنل ټریننګ د هغې لپاره مطلب ایکسټینسیو ټریننګ او سپیسیفک ټریننګ چې دی هغه پکار دی لکه انټیوبیشن واخله انټیوبیشن دی ته وایي کله چې د پیشنټ هغه سانه شي اخیستی هغه موږ بیا انټیوبیټ کوو صحیح ده هغه ته بیا موږ دننه د لنګس ته پیپ کوزو او په هغې باندې هغه ته څه کوو څه ورته کوو وینټیلیشن دغه کوو صحیح ده سنټرل لاینز پاس کول نو دا داسې اسان کار نه دی دا ایډوانس پروسیجرز دي نو دا زموږ سره و نننی چپټر رول اپ نرسز وکړه ان د هیلث کیر ټیم ان د هیلث کیر په هیلث کیر کې د رول اپ نرسز موږ ووایو په هغې کې موسټ امپورټنټ چې دي هغه زه تاسو ته دا ځای ښیم چې دا ډېر زیات امپورټنټ دی دا یې دا وینئ صحیح ده دا ځان سره نوټ کړئ او ایم سی کیوز چې دا زیاتره د دې سلایډز نه چې ډېر زیات راځي نو کوشش وکړئ دا تاسو په صحیح معنو باندې زده کړئ صحیح ده نو دا و نننی لیکچر زموږ سره چپټر نمبر 2 وایند اپ شو انشاءالله کوشش کوو چې چپټر نمبر 3 هم زر راشي تھینک یو سو مچ چا څه کوېشن یا تاسو کمنټ کې کولی شئ صحیح ده